أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة المؤمن زمون ابتدا دا او دا سورة مؤمن مکی سورة تے نازل شوی دے پس دا سورة زمرنا. دا دا قرآن حکیم دا سورتنو دا ترتیب لحاظ سرا سلوی ختم دے او پا نزول کی شپیتم نمبر دے. دیکھ اصل دعوت توحید ذکر کئی. فادع اللہ مخلصین له الدین. اللہ روب لئی او خپل راب لل عبادت او طاعت د الله د پاره خاص کئی. دیکی یو نه دلائل عقلیه دی په دغه داوی د توحید باندې او دلیل نقلی دی په قول د ملائکو صرف هم نمبر آیات کې او دلیل نقلی دی د کتاب د موسی علیه السلام نا په 53 نمبر آیات کې. او دې کې د کفارو کوم شبهات واردې دل په توحید باندې نو د هغه جوابونه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم. الله دې په مراد او معنا باندې خپوهیږي. تنزیل الکتاب. را نازل دل دی کتاب. من اللہ د طرف د الله ندی. العزیز العلیم چی غالب او پوہ دے. غافر الذنب بخون کے د گناہ دے. وقابل التوب قبل ان کے د توبے دے. شدید العقاب سخ عذاب والد زتول خاوند قوت لے. لا الہ الا ہو نشت دے بلد عبادت و بندگی مستحق. الا ہو سواد دغی اللہنا الیہ المصیر خاص دغه الله تورتللی. وېدا صورت بالکل په منزلي د دې لکه چاله خط لیږي. خط کې ګورا ولدای چې دا د فلانی د طرف نه ده. دلته مویرایو کتاب او خط راغلی من الله العزیز العلیم. او غدا سزاد دے غافر الذنب وقابل التوب. بعض علماء اید آیا دیر لوید امید آیات دے. ذکر دو گناہ نمخ کی دو معافی ذکر کرے او دو توبی دو قبل دو ذکر کرے. زد طول یومانا وخاون دو فراخی دے.
زدت اول ذی الساعة والغناء. بعض علماء وی تول وی خیر کثیر تا زد تول خاوند خیر ډیر دی. او بعض سلفون منقول دی زد تول ای ذل من خاوند احسانات دی خاوند احسانات دی دلویو احسانات و خاوند او دمر احسانات دی چې داغه شکر سو کدا کول نشیش میر له نشینو شکر به ساده کی الله ګور د بندگانو توبه قبلې سمر گناهګار دی سمر مختور دی خو چې څوک صحیح توبه وباسي نو یې وقابل التوب. امام ابن کثیر دلته د توبې د قبلې دو بارکه ډېر ګڼ احادیث را جمع کړی. ما یجادر فی آیات الله جګړې نه کوي په آیاتونو د الله کې الا الذین مگر هغه کسان کفرو چې کافر دي فلا یغررک تقلبهم فی البلاد نو دوک دین کی تھال را گر زیدل را گر زیدل دجوی پخارونو کی هدا کفار کفرم کای او گر زی را گر زی خوشالی سرا کوئی دای او سورہ ز مهلت دے مخاطب توئی پدی گور دوک نشی لکه څنګه مخ کی سورہ ال عمران کی تیر 196 نمبر آیات کې الته ویلو فلا یغررک تقلبهم فی الملاد متاع قلیل دالغن تفائل ذا کذبت د دروغ نسبت کړه او قبلهم مخک د دوینا قوم نوح قوم د نوح علیہ السلام والاحزاب او نور دلو من بعدهم رسل د دوینا وهمت کل امه اراده لري وهر يوي دلي برسولهم پبارد خپل رسول کي لياخذوه چروني سي غلرا وجادلوا بالباطل او جګړي خړي وي دي پباتل ثري کي سرا ادا جګړي ولي کولي ليدحزوا به الحق دي د پاره چې مغلوب او کمزور کي پدي باندې حق لرا فَأَخَذْتُهُمْ نُرَانِهُ لِيُمُنْغَا غُوِي فَكَيْفَ كَانَ عِقَاب نُسَرَنْغِ وَعَذَابْ زَمَاب وَكَذَلِكَ عَوْدَارَنْغِ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ ثَابِتْ شَوِدِ حُكَمْ دَ رَبْسْتَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَاغَ كَسَانُ بَانِ چِ كَافِرِ دِي أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّار چې بشک دوی خاوندان د اور دی الذین هغه ملائکه یحملون العرش چې پورته کوي عرش ومن حوله او هغه څوک هغه ملائکه چې غیر چا پیر د عرش ندی یسبحون بحمد ربهم دوی پاکی بیانوي سره د صفاتو د خپل ربنا وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا وَيَسْتَغْفِرُونَ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ او ایمان ساتی پدغ اللہ وَيَسْتَغْفِرُونَ او دوی بخن غواڑی لِلَّذِينَ دَهَغَ كَسَانُ دَفَارَ آمَنُوا چِ مُؤْمِنَانْ دِي وَاِدَا مَلَائِكَ رَبَّنَا اَيْزَ مُنْغَ رَبَامْ وسعت كل شيء فراخ هر یو شتا رحمتا فاعتبار درحمت وعلما او د علم فاغفر للذین نبخنو کیاغ کسانو تتابو چی توبیستلی د کفر و شرکنا واتبعو سبیلک روان شوی دیستاد سیلاری کتاب استاد حبیب د سنتو پسی
وقهم عذاب الجحیم بچو ساتی دویل رد عذاب د جهنمنا. گر دی آیات مبارکہ کم فرمائی ارستم را روان دی چی دا عرش دا پارا ملائک دی چی دا عرش پورتا کنے. اگر سورہ الحاقہ یو کم دیر شما پارکی او داغی آیات مبارکہ و گرئی دی سورہ الحاقہ واللسم نمبر آیات دے والملک على ارجائها او ملائک بی پترفنو دی اسمان ویحملو عرش ربک او پورتکی بارش درفستا فوقهم یوم ایذن دپاسد سرونو خپل فوقهم فوق روسهم دپاسد سرونو خپلو یوم ایذن فدغر السمانیا ات ملائک. گر قرآن کی دی دو آیاتونو کی دا عرش دا پور تکی دو ذکر راغلے لے نولماء لکلی ان کون عرش الرحمن لہو حملت یحملونہ امر ثابت فی الکتاب و سنہ. اے دا عرش دا رحمان دیل را پورتکون کی ملائک دی او دا پورتکی دا یو امر دے ثابت دے پا کتاب اللہ و پا سنت رسول بانے. قرآن کی دا دی زو زیونو کی راغلی یو دلتا یو تا سویات راوارو لسور الحاقہ کے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم اللہ وی چدا کول یحملون العرش او سورہ الحاقہ کی وی ویحمل عرش ربک یوجب ان للہ عرش یحمل دا واجب ای دا دوڑ آیا تو نمونگ بانی چدا اللہ دا پار عرش دے وغپور تکی دیشی ویوجب ان ذالک العرش لیس هو الملک کما تقوله طائفة من الجهمية ادام واجبی چې دا عرش بادشاہی نه ده لکه څنګه یو ډله د جهمیو نه وای دا په باسر وډلو کې مخ کې یو ډله تیر شي ایو عرش نه مراد بادشاہی ده. او حدیث په دې باب کې چې عرش د پاره پورته کوونکي ملائک دي اخو ډیر زیات دی اهل علم په دې کتابونه لیکلي ني. امام ابو جعفر محمد ابن ابي شيبه چې دا 297 هجري کې وفات دي د مربخ کې عالم دي دیو کتاب لیکل غټ تاغینم دی العرش و ما روی فیه هر شود چې دې بارکی کم روایات راغنی نی نګور احادیث دې باب کې ډېر دي نو قران او سنت وای چې د عرش د پاره ملائک دیو دې پور تکړه دې په قدرت د الله. ادام ګور آیات مې سوره الحاقی وکړو چې پرز د قیامت به اتوي یوم اذن سمانیہ هتو ملائتو ملائک به پرز د قیامت پور تکای. خدا اهل علم اختلاف دے چې دا ات هل هم سمانیتو املاک دا اتم ملائک دی ام سمانیت اصناف ام صفوف یا که ات قسمون دی یا که ات صفون دی او هل هم اليوم سمانیم اقل او سم اتری کنا اوز ددین کم دی
دا سو مسلو کې د اهل علم اختلاف دی. دغه قول اول چې آیا دا تی نو وای دا تصفونه دي د ملائکه دا د ابن عباس سعید ابن جبیر شعبی او اکرمہ رضی اللہ عنہم نمن قولنی چه دا اتون مراد اتصفن دی. دویم قول دا دے چه مراد دا اتون سمانیت اجزائم من تسعت اجزائم من الملائکہ اذا ملائکو نه اجزا دی نو اتو پک عرش پور تکڑے دے تام دبازی سلفو نمنقون لے. دریم قول دا چنن سمرلی پر از دا قیامت خو قرآن کی صریحی نسراغی چی اتبایی نو یو جماعت دا علماء دا وی چه ان حملت العرش هم اليوم و يوم القيامة ثمانية من الملائكة پورته کون کی د عرش نن رز او پرز د قیامت دا بتوی. دا په یو حدیث کې راغلی دی. دا حدیث د ترمذی او ابو داود شریف دی. حدیث کې دا سراغلی ثم فوق ذلك ذلك ثمانية اوال بیاد دی سمندر د پاسا اے دو مسمان د پاسا بحر دے او داغی د پاسا ات ملائک دی او اللہ دمرا غٹ بدن ورکڑی ما بین ازلافهم الى رکبهم مثل ما بین سمائن الى سمائن اے داغی دی خپو نوالی زنگونونو پوری دمرا فاسل لکی او اسمان او بل اسمان ترزمکی پوری دا ثم فوق ظهورهم العرش ابیا دغه ملائکو د شاګانو د پاسه عرش ده. رواه ترمذی او ابو داود رحمهم الله. علامه البانی وی دی حدیث کې سندن ضعف ده. سلورم قول دا دی چې نن سلور دی اپرز د قیامت به اتوی دې د فارم دلیل نشي. هغه قول د ابن عباس رضی الله عنهما چې رسول الله عليه السلام فرمایلی صدق امیت ابن ابسل فی شیء من شعره وې دې شاعر په بازي سيزونو د اشعارو کې رښتیا ویلي دي. نغه سلور ملائک ذکر کړی دي. او اشعارو کې ذکر کړی وای راجولن و ساورن تحت رجل یمینه و النصر للاخرى ولسن و مرشدی فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقا ويدي شاعر رشتیا ویلی دی. دی شاعر سکری رشتیا ویلی اگر تاو دینا وقتا کم خودری گا اصادر رو زندہ تاو کڑی چیت لی سنگا تامیر سب کار دی فون ناکل رئی. دوزو کر دی اس را رئی. دا سمر خبری تی لانی انددن. دا مسند احمد کی امام احمد پخپل سنن آغی کی دا حدیث ذکر کرنے رئی. امام بے حقیب آسماء و صفاتو کی ذکر کرنے رئی. امام ابن کثیر و شیخ احمد شاکر وئی. چه دا حدیث جید الاسناد دے. اگر جید یو مرتبہ دا فوق الحسن و دون الصحیح
جید الاسناد جید حدیث یو مرتبه دا فوق الحسن ودون الصحیح دا حسن نا پا مرتبه کی سیوائیو دا صحیح نسوی کتائی ادی قول لر ابن کثیر ترجیح ورکڑی ابن الجوزی فزاد المسیر کے وقال هو قول الجمهور ولعل هذا القول هو الاقرب الى الصواب اذا قول اقرب الى الصواب دي شرنن سلور دي او پرز قیامت باتوی قدہو مرد مسئلہ بیام دا صفات دا ولیس هناک نص صریح ثابت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی المسئلہ بیام پا مسئلہ کی نسی صریح نشتا نو پا دی امام چنن نتری اے نقد پرزد قیامت با اتوی نن سمردید علماء دو قولو ندی دا ملائک دعا گانی غواڑی وی ربنا ایز منگ ربا و ادخلهم وردن کدا مومنان جنات عدن جنت ندا مشگریتا اللتی هاغ جنتنا وعدتهم چتا اور سروا دکنلا او یوازی دا مومنان نا ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم او غسوک چنیکانو پپلارانو دجوینا و ازواجهم او دبیبیانو دجوینا و ذریاتهم او داولاد دجوینا اذا صلح معنا در تمخ کی تیر ہوا دا سیات سورہ تور کی مرازی ادا در رب مخ کی کم زیتیر شو منگ تشریح شو کا چلا یاد دے بھائی حافظان پکنا سی وای حافظان کسر گے مکتا کھو کم زیتیر رولا اسے مکو رہا تو بیگا شرط سرے ٹھوٹ بیکار رہے ہیں کم دے کی تیر رولا وای بھائی سورہ رات کی تیر رولا ماشاءاللہ تکڑا سرے سورہ رات کی مگویلو جیدے سوالحانا مراد تابداری دے پا ایمان کی ایدی پلو گو رہی یو پلار د چانیک دے مومن دے نو دلب اللہ اعلی مرتبہ ورکی جنت تا نو که بچے مومن او نیک عمل لے نا آبد دی ایمان او نیک و عمالو دا وجی نلوی مرتبی تنزی او که یو سرے گو رب پلار مومن او نیک عمل لے خو بچے مومن مسلمان دے خو عملی میدان کے پلار پسے نرسے گی د دې په ایمان د وجن الله په جنت کې د پلار سره وځي کوي خزه خاوني یو پکې ادوار مؤمنان دی خو یو ډېر تقوا دار او نیک عمل لري ادا بل دا سه اعمال نشته چې دغه مرتبه ته ورسیږي نو دا خزه په اعلی مرتبه کې د خاون سره ادغه خاون په اعلی مرتبه کې د خزه سره راجمه کی ادا شان مسلبه د اولاد می لکه سوره تور آیات کی تفصیل دا روان ده واتبعتهم ذریتهم بإيمان انك انت العزيز الحكيم بشكا تو غالب و حکمت والے اگر ملائک سمر خیر خوادی د مومنان و مسلمانان و پارا د عرش ملائک عرش اوچت کړي د مؤمنانو د مغفرت د دای د مور پلار او د دای د بیبیانو د اولاد د فار دعاګانې کوي د دای د فار دعاګانې کوي نو مسله دې په کوئی باز خلک دې سره یو ټکی وای خبره سمول پکار دی دا تبریق والا دوستانم ګور خبرې ځنه و خبره سره دا څه کوي چې خانی نو دې قران سره سمشي وای څوک چې دی لار کې وو ته د عرش ملائک ول دعا کوي نه څوک چې مؤمن دی څه پوښوي په خبره باندې څوک چې مؤمن دی نو د عرش ملائک ول دعا کوي او چې ته دی لار کې سو قوتو نو دا خو دې په دې خبره کې ځان نه زیادت وو دا داسې دین دی کنه که سم خبرم ورکه زیاته بیا دې ملوي نقصان وکړو
د څوک چې مؤمن دی که کور کې دی که بار دی دی کې خوشک نشته چې د الله لاره او قوت او د هغې بدلې به الله ورکوي. خو هر مؤمن که کور کې دی او که بار دی نو ملائک ورته د مغفرت او د جنت دعاګانې کوي. عدته نه د د والدینو ته د د بیبیانو ته اولاد ته وقهم السیئات او بچو ساتي دوی لر د سزا د بد عملونو نه. الله ستا بندگان دی کمزوری دی کم کم بد عملونه کړي او ساتي دوی لر د سزا د بد عملونو نه. اې دا چې خپل دعا موږ تاسو ظالم نه کو څنګه چې ملائک کوي. ایمان یو سمر لوی شی دی. شکر واسي په ایمان والے دی. ایمان د وجه نه ګور ملائک شپه او ورځ ستړي کیږي نه. ما تا خو یو دو منټه دعا وکړ ستړي شو. اګه یو شل رکعت تراویح مو کو نستړي شو. ادي دنیا سور عابدین عابدین لیدلی ویلی زین العابدین رحم الله با زر رکعت نفل پشپ او رس کې کول. اده تر مرګ پورې معمولو. هارون رشید رحم الله بادشاہ ټولې دنیا او سره د بادشاہی نه روزانه به دوه سو رکعت نفل کول. لوی لوی عابدین دی دنیا دی اسمان او دی زمکی کتری بچو ساتی دوی لرد سزا د بدو عملونو دوینا. ومن تقی السیئات اغسو چتی بچو ساتی د سزا د بدو عملونو نیو مئذن فدغرز فقد رحمتا نو بیشک تارحم کپا غبانی وذالک اودا هو الفوز العظیم امدا د کامیابی لویا امدا لویا کامیابی دا. علامہ شبیر احمد عثمانی رحم الله تفسیر عثمانی کی وای چې سیئات نہ مراسری اے دا غورزی د محشر گبراہٹ دے پریشانی وی. الله دید د غرزی د پریشانو د یرو غبراهټونو نو ساتي. اباز علماء وی سیئات جمع سیئتن لا ادینا غناکار اعمال مراد دی. دغه رکه سیئات نه مراد ناکار اعمال شي. نو بیا به یو مین معنا دا شي په اغرض بیا به په دیرض د یو ساعتې د بدو اعمالونه یو مین په دی نن رس کې که حذف د مضاف نه کې نو بیا به یو مین نه په اغرض د قیامت د ورځې په ځای به نن رض معنا کې که پوه نه شوي په معنا باندې. ان الذين بشك هغكسان كفروا كافرني ينادون بشك هغكسان كافرني ينادون आवाज ور کول شي دویتا لمقت الله چه خامخ غصد الله اکبر من مقتكم ډیر لوی واستاسو د غسینا انفسكم خپل ځانونو باندې عزت دعاون لذیمات کل شراب بلل بشوی تاسو ایمان تا فتکفرون نو تاسو با انکار کولو. ایک اور پرس دا قیامت با کافر زان تا غصوی پلاسونو بچکو نلگئی. ایو ایمونگو گور ایمان اولی نرانو نن با ددی اور دا عذاب و ددی رسوائی شرمندگئی نبچوی. رب العالمین بور تاواز ور کی وی دا ځان ل چې څومره نن غصه یې نو د دین زیاته غصه به ما ته راتله چې د ایمان دعوت به تاسو له درکړی شو نو تاسو به انکار کولو خو ما در ته د ورځې پورې صبر کړیو. قالو وایي به دوی ربنا ای زمونږ ربا امته نسنتینې مړو دي کو دوه کاره ته و احیته نسنتین او ژوند دي کومنګ دوا خاراتا او د دو ژلي ژوند او د مرغ خبره مخ کی سوره بقره کې تیرا کیف تکفرون بالله وکنتم امواتن
فاعترفنا بذنوبنا نو اقرار کړه مونږ د خپل ګناهونو فهل الى خروج من سبيل نو آیا شته د وتلو د پارا د دې جهنم نسلارا اے د جهنم نه د وتو سلارا شتا ذالکم دا جواب نه دی بلکې جواب دی کی مقدر دی دا د اغه جواب مقدر علت ذکر کړي اے لا خروج الى سبي لا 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 سبيل الى خروج نشتا د دوتلو د پار د اور نسلارا وجسرا ذالکم داد دی وجن لار نشتا بانه پدی سبب چ بیشک شاندار اذا دعی الله وحده کل شرایات بکریشو الله په دنیا کې وحده ایکی اوازې روب بلل شو الله ایکی اوازې کفرتم نتاسو به انکار کولو د الله د خالص توحید او د ایمان نه انکار کولو و ان یشرک به تومنو اک شرک بکې دل شو دا غسرا تومنو نتاسو به یقین ساتنو فالحکم لله العلی الکبیر نفیصل خاص اللہ لرضا العلی چوچد دے الکبیر اولوئی دے او دا اللہ دا فیصل دے چی کافر و مشرک بامی شپ اور کیوی هو اللذی اللہ غزات تیوریکم آیاتی خیتاسو تنشانات خپل اید خپل قدرت او د وحدانیت و ينزل لكم من السماء رزقا اور علی کی تاسو تدبر د اسمان رزقا رزق سبب د رزق چ باران دے و ما يتذكر الا من ينيب او نسیت نه قبل وی مگر اسو ينيب چغه الله ترا غرزی الله طرف ته رجوع کئ فادعوا الله مخلصين له الدين نوروب علی الله پدا سے حال کی مخلصين له الدين چې خالص کون کی شیا غت د خپل بلنی یو الله روب علی چې الله رو رسیږي او زما مشکلات مصائب لري کی زما حاجتونه تر سره کی ابل حصو کم برابر اگر تکل یا اللہ مدد وی او کل بل چاہتا وی شروع رسیگی نو دیتا مخلصین له الدین نوی تا خورا بللو کی بلم ورسر شریک کو رو بلی اللہ پدا سے حال کی مخلصین له الدین خالص کون کی شیغت دخپل بلنے ولو کرہ الکافرون اگر کبت گنی کافران داد یو اللہ را بلل او د دې د دې معبودانو نرا بلل دې بدګنی رفیع الدرجات د الله پورته کونکي د درجو ده ذل عرش خاون د عرش دې یلقي الروح را لیږي وحي قران من عباده را لیږي وحي من امره په خپل حکم سرا علی من یشاء من عباده باغ چابانی چې خوخی شي د خپل بندګانو نا لیونذر یوم الطلاق دید پار چیر ور کی خلق تا د ورځې د ملاقات نا اے رفیع الدرجات علما او یوسو مقصدونه ذکر کړي پورته کون کې د درجو ګوره د پیغمبرانو درجاتې د نبوت او رسالت پورې پورته کړل دارنګي فرض د قیامت د نیکو اعمال والو درجی به بلند کی دا غي درجی به بلند کی راشه د مخ کې د برات لیکل دی په ګوس راغی ها د برات لیکنه خبرې آرام کړې تا روجه ده دی نورو گوجه ده کنه
تو ګور روزه خپل باندې ځان مړکې چې قران لکې نه څنګه څنګه اتا سیم کناسته مینو ډېر سوره کې زوس وکي نه ستې ځان یو څه تاسو ته پوس کوم چې کما یا زو ام هغه ترجمه ته پوس بدل نکو درفی او درجات یو مقصد موارد دویم داره وی مرتفع الدرجات یعنی عظیم الصفات نو درجات په معنای مجازی سره په صفاتو اطلاقی یعنی د پورته صفاتون والده ای پورته صفاتون والده ګوره د قیامت په نومونو کې یو نوم دی یوم الطلاق دې ته د ملاقات رضوی تاسو نوموي ترجمه الله دې موږ تاسو ټول لزدکی د تدبر دې ته وایي چې قران کې سره سره لټای یو زلوای دا د شی ختم کوم نو د قیامت د ورځو نومونه برا جمع کوم چې الله خپل کتاب کې د قیامت د ورځې سوره نومونه ذکر کړي دغه یو نوم دی یوم الطلاق دی ته یوم الطلاق ذکر وای د اې د خالق او د مخلوق ملاقات به شي دی کې د خالق او د مخلوق ملاقات به شي او دې ته یو متلاق زکوي د ظالم او د مظلوم ملاقات بوشي وای د ملاقات رستا ظالم ته وای مظلوم بدر سره ملاويږي حدیث کې راغلی چې ظلم کړي نو مظلوم به دې سر کندې نه ونی شي او را به ولي رب تا او الله به ظهور کړي دې صاحب د پاره وی رب دما سردا دا زیاته او ظلم کړو دنن تپوسو کا اجما سره دا ظلم کولو زمونږ د ملک فلانه مشورو او زمونږ د ذلې فلانه مشورو نو په دغه غرض به د مشرۍ په خون سره پوشي هر ظلم کې بدهم راوسته شي په هر ناحق وینو تویولو کې بدهم راوسته شي الله وې ته په کورسۍ ناس وې نو دا خوراک سکاک د فار ناس وې تا خو د خلکو د وینو تپوس نه لیکړې د خلکو د مال او د حیات تپوس دې نه لیکړې تا خو د مظلوم اوخ کې اډو چې کړې نه وې حدیث او متلاق زې څه کوي عابدون او معبودون به ملاو شي اے لوی شرم بای وې وګورې دې بوت لو ګورا اده ونه لو ګورا او دې قبر وال لو ګورا تا ګور د دې عبادت او بندګي کولا اغلوی ذات دی پریخ او د ته د حاجت روا مشکل کو شاوي یا یوم الطلاق ورته زکه وای چې هر سړی بد خپل عمل د سزا سره ملاو شي وای بد از دروغ سزا را ادا د غیبت سزا را ادا د شغلی سزا را ایوم الطلاق زکوی طول اولین و آخرین دا آدم علیہ السلام نوارے تر قیامت پوری سمر انسانان اللہ پیدا کری پا یو میدان کی بطول سر ملاوشی نزکوار تا یوم الطلاق وی یوم هم باریزون یوم هم باریزون پا کمرس چی دویبا راسر گنشی اللہ تا لا يخفى على الله منهم شيء پټ بنشي پالا باندې د وی نسشه لمن الملك اليوم وید چا د پار بادشاہی دنن ددا ټول بچپ وی نو الله ورته فرمای لله الواحد القهار یواز اللہ لرچی کی او دے القہار او زور وردے اے دا آواز بداول شپیلی نفس کی گی کدوی میں نفس پکی گی نو دا اہل علم و مفسرین و دو قول ندی یو دا دے چی دا فنا دا مخلوق نفس بوئی تو علم فنا شی
یو د الله ذات عالی اب فاتشی رب العالمین بو لمن الملك اليوم نو سوکشتا دے نا چی جواب ورکی نو پخپل بزان تا جواب ورکی للہ الواحد القہار یوازی دا اللہ دا پارا چی آغا ایکی یو او زور وردے و ایدری زدی بووی لمن الملک اليوم اب آغا زان تا جواب ورکی للہ الواحد القہار سو کوئی دا بد دوی مش پیری نه پس ټول بد حشر میدان کې راجمای سوک بد حشر میدان کې راجموی وای بل من الملك اليوم اے د دنیا بادشاہانو ظالمانو نن بادشاہی د چالاس کې نو دا ټول بو وی لله الواحد القهار که مومن دے که کافر دے ٹھول بووئی یوازی اللہ لرا چی اکی او زور وردے دا با دوی مش پیلی نپسی نو جواب بدا خلق ورکی الیوم ننرز تجزا کلو نفسن تجزا کلو نفسن بدلب ورکی دیشی هر یو نفستا بما کسبت فاغا مل چکڑیوی لا ظلم اليوم نشت دے ظلم ننرز اللہ بزر بر ظلم چاسر انکی ان اللہ سریع الحساب او بیشک اللہ ڈیر ذر حساب کا انکے اے دی دمرا مخلوقاتو سر ڈیر ذر بحسابو کی اد قیامت رز بد عمالو پہ اعتبار لویگیو کمی پا مومن بدا پنزوز زر کال او رز دم رشی لکه د فرض مزم را اپا کافرو با پورا پنزوز زر کال شی وانذرهم یوم الازفا او یر و دویل را دا غورزی نزدینا دا قیامت یونم دے یوم الازفا را نزدی رز دا الله اور تسبا وی ولتنظر نفس ما ذاک ما قدمت لغد هر شړې یو ګری سبا رزې د پاره سلی ګری او یرا و دوی لرا دا غرزې نیز دینا العازفا په معنا د القریبه ندام د قیامت په نومونو کې ای وای کوم شی شر روان یې غنځ دی او کوم چې تیر شي غلری وي ځکه تیر شوی بیا ناراضي او یو شی چې را روان دی هغه نږدې دی اذ القلوب لدى الحناجر کله چې بزرونه د مرکندونو سره وي اے د خفقان نه بد ازر دی مړی ترا غلې تاسو وې ډیر خفته او یوبوس کړه هغه بنه تیریږي نوړی نه تیریږي کاظمین دک بای د غم و غسینا مال ظالمین من حمیم نبای ده پار ده ظالمانو من حمیم سوک مهربان دوس ولا شفیعن و نسوک سفارشی یتوا چ داغ خبر من لیشی او داغ خبر دیو من لیشی ای دی بد غسینا دکوی زان تب غسی چی دا مونگا ولی دا اللہ حکم نمنلو حکم دا اللہ ولی مونگ منلونا یعلم خائنت الاعیونی پویگی دا اللہ پا خیانت دستر گبانی وما تخفی صدور او حق چی پتوی سینی اے اللہ دستر گو پا خیانت پویگی الله د سترګو په خیانت پوئږي او دا خائنتن مصدر دې لقد عافیتن او د عاقبتن انتی او دلته اضافت د صفت موصوف تشوی استرګو خیانت څه ته وایي
ابن کثیر دی ابن عباس رضی اللہ عنہ ما قول ذکر کړي ای وایو سره پټ پټ پردو زنانو ته ګوري په چې خلک ولو ګوري دې نظر کته کی چې ګنې زه تقوا دارې او زه پرهیزګارې او کدی خیال نی بیا ورته دې ګوري ا کدی ورته خیال شینو دې نظر کته کی وی ګور خلک خو خبر نی خلک وې ته دې تقوا دار یا کته ګوري خدا پټ پټ چې ګوري نو الله پدې خبردار دی انندی موبایل د ارچا سترګناس خائن سترګې جوړې کې که خزی دی او کسړې دی ټول ورځ ژوند تبا کیږي پدې باندې نه ذکر شتا نه تلاوت شتا نه قران ته ناشته شتا خو بس کوزګار دی په پوله ناشته پلار کې ناشته دکان کې ناشته او دغه د سترګو خیانت شروع ده د غوګونو خیانت شروع ده پویږي الله په خیانت د سترګو و ما تخفي الصدور هغه چې سینه پټوي وي دي معنا سره ای وې ته خو په سترګو خیانت کې خو الله له پته ده کو واست راغې چې ته بس سوکې دا خود په بي وسي باندې پړې کو واست راغې نو تبو د خلقو د حیا سره کمې کمې نو به وکې والله يقضي بالحق او الله فيصل كوي په حق سره والذين كسان يدعون من دونه شدا مشرکان رب لي لا ود الله نا لا يقضون بشيء اي فيصل نشكول دشي اي الله ذا عدل ذ انصاف فيصل کوي او مشرکان او خدایان اغي د سر د فيصل مالکان ني او د سشي فیصله نشي کوله ان الله بشک الله هو السميع البصير دغه الله ری دنکه اولی دنکه او لم يسيروا اياتي غرزي دني دي فزمکه کي فيازرو چ دي وګوري كيف كان عاقبت الذين سرنګ وخيري انجام دا کسانو كانوا من قبلهم چیو غی مخ کی دزوینا کانو هم شد من هم قوتا او غی دیر مضبوط دزوینا پا طاقت کے ایو ای دی موجودا او بس طاقت وی او دد بس عمر ویش پیت کالا دی او یاد دی بزر کالا پی او پینزل لس و کالا عمرو ادد خویو نیم گز قد دی او دی بش پیت گز کدو ای ددین پا قوت کی سیواو ایدا هو ضمیر منفصل دے د پاره د تاکید د متصل کانو کی کم ضمیر متصل او دا هم منفصل دا غیر د تاکید د پاره راغله اواز علماء ایدام جایز دي چې هم دا د ضمیر فصل شي و غی ډیر مضبوط د دوین په قوت کې و آثارن فی الارض او ډیرو نشانات وال لفظ مکه کې زمکه کې سور سور نشانات پریخیو بنگلی وی باغاتو او د ازمکه با دکړې و قلاګانې جوړې کړې وي لوی لوی قلاګانې جوړې کړې وي و آثارن او نخي چې پریخي دی پز مکه کې مضبوطی قلاګانې وی لوی لوی خارونه جوړ کړو فاخذهم الله بذنوبهم رانی ولي ویل را الله په سبب د گناهونو جرمونو دځوي وما كان لهم من الله من واق او نو دا غوی د فارا الا ود الله نه من واق سوق بچ کوونکې ذالک درانی ول بانهم په دې سبب چې بشکا غوی كانت تاتيهم رسولهم او چراتل بدوی ته پیغمبران د دوی بل بینات پخکارا او سرګند معجزات او دلائل او سرا فکفروا دین کار کړو فاخذهم الله نورانی ولي ویلر الله انه قوی شدید العقاب بیشک الله طاقت والده او شدید العقاب سخ عذاب والده
ولقد ارسلنا موسى بآياتنا او بشکل ایگلیو مونگا موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا پخبر موجزاتو و سلطان مبین و بدلیل سرگن سرا الہ فراون فراون تا و حامان و حامان تا و قارون و قارون تا فقالون ویلیو دوی ساہرون کذاب جادو گرد او دیر لوی درو جننے وی دا جادو گرد او لوی درو جننے گرد دی وارے راج مکل فیرون د گندا او د ظالم بادشاہ مثال لے او حامان د گند وزیر او قارون د غلط سرمایہ دار مال ور سره دے پڑی رو ډیرو خو هغه ټول د الله نا فرمانو کې لګی فلما جاءهم الحق هر کله چراغ له دوی تا هر کله فلما جاءهم بالحق هر کله چراتلی کړو دوی ته موسی علیہ السلام په حق سرا من عندنا زمونږ د طرفنا قال اقتلوا ابناء الذين ویلیو دوی قتل کئی زامن د حق کسانو آبنو ماهو چیمان روڑ دی موسیٰ علیہ السلام سرا وستحیو نساہم جواندئی پریدئی لوند دوی وستحیو نساہم ویلیو دی اقتلوا ابناء الذین قتل کئی زامن د حق کسانو چیمان روڑ دی موسیٰ علیہ السلام سر وستحیو نساہم او دی جوندی پری خودلی وی لون داغوی وما کیدل کافرین الا فی دلال او نو مکرد کافرو مگر پتباہی کی وقال فرعونو ویلیو فرعون ضرونی لو بی کن ترش وقت کن ترش کافی باپی راوالا دلتل ناش ماشی زان سره کې نو ولوي دم د ګور په ته په ګورې ها د سیات ولو کپړ غونډې وکې دا دې معلوم دی. وقال فرعون ویلی فرعون زرونی فریق دایما اقتل موسی زوجن موسی علیہ السلام وليدعو ربه دي رب لخبل رب نو على عياذ بالله زمان الاخلاص کی ويولي وجني اني اخاف فرعون وي بيشك زيرغم من يبدل دينكم دا چی بدل بکی دا موسی علیہ السلام دین استاسو اته د دین خام نه پای ور دا دین لفظ ارسوک مخه لکړه ځکه څوک چې وای دا دین دی تاسو ګورئ مسلمانانو له خپل ایمان او دین سر ماته ای د جته د دې دماغ لراولې جبای دا سړی دی او دین در له خرابای نو د دې د لپاره هر څو قربانای نه ورته ری پدی په جذبه کې راولي تاسو ګورئ نه د دنیوي مشران خلق له دین دین کوي وایزي اره غم دی به بدل کی تاسو دین او ان یظهر فی الارض الفساد یا سرګند بکی پزمکه د مصر کې فساد فساد سرګندې د عمل درنالی وزیری درنالی بادشاہی درنالی علما لیکلي په دوو خبرو عوام په جذبه کې راځي یو لوی دا کور او جیداد او د دکان او کارخانه درنه کابو کوي ندی باندې اثر ماته بچی مړ کوي دویم چورته وی دین در ثروانه ادل تباز اهل علم یو خپل قول ذکر کړه دا دې شوی فری مې دی نو یې چا باندې کولو کله ګور د الله شان لو ګور بادشاہ سره وزیر ناشته دی وی غنی دا د ما خیر خواره ای به وجنه ما و یې لا پته او چې په غمه اورېدلې پرې دې په دې غم ککړې مونږ به اخلاص شو ځکه د موسی علی السلام یو لوی غم باندې فرعون اورې درې دغه بخل د ټولو وزنالو د خلین ایوي داسې زناور دی وای خدای د چې موسی علی السلام الله پیدا کو نو جا براغه امصاب او غرزولا نو دنه په پجامو کې واړه بولاړل وای پرې په غم ککړې ایوه وی نو وجنه بیا بخلک دا شی وای
دا ګور وزیر ناس خو بادشاہ له سره یو پرې چې په دې غم کا کړی چې مونږ ته خلاص شو هغه دا غم لر شو خو مونږ ته متوجي کیږي د دا دی وی په غم اورې دلې خپلوي مصیبت اورې دلې اغه خدای ته وغه دا او ولا ګډه وډکا د دې ایبنه پرې خوې پرې چې په دې غم باندې ککړوي وقال موسی فرمایلی موسی عليه السلام اني عصت بربي بشک ز پناي غوانم په خپل رب و ربكم او پر رب تاسو من كل متكبر د هر یو متکبر نه لا يؤمن بيوم الحساب چې ایمان نه وروړي په ورځ د حساب وقال رجل مؤمن ویلیو یو سڑی مؤمن من آل فرعون چن خاندان د فرعون نو یکتم ایمانو پټه ساتلو ایمان خپل خپل قوم نا نو سرګند نو کو مگر دغه ضرورت پرز اتقتلون رجلا آیا وجنی تاسو یو داسې سړی ان یقول ربی اللہ چی غوائی رب زمان اللہ دے دا گنے دے چیاوی زمان پالون کے زمان حاجت روا مشکل کو شاہ اللہ دے وقد جاکم بالبینات او بے شکرات لدی کڑی تاسو تا بالبینات پسرگند موجزات سر رم ربکم استاسو درب در طرفنا و این یکو کاذبن کچرتوی دے درو جن فعليه كذبو نو پدبان بس ازاد دروغ ددوی و این یکو صادقن کچر تویده رشتینی او رشتی آویونکه او کویده صادقن رشتی آویونکه یوسفکم نو ابرسیگی تاسو تا بعد اللذی بعد حوازاب یعدکم چه ده وادکوی تاسو سرا ان الله بشک الله لا يهدي هدايت نکوي من هو مسرف كذاب هغه شاته چې هغه زیاته کون کې او ډېر دروغجن وي اے دار جولي مؤمن شو کو نو دا قران وې د فرعون د خاندان نو ادا ولي عهد د فرعون نفس دا لیکل شیو چې دې بد حکومت او بادشاہي سمبالي ور دمر لوی حکومت ته لته ورکا دمر لوی وزارت ته لته ورکا او دا د موسی عليه السلام مؤمن مرګر او خو ایمان تر اوسه پټ ساتل قوم نا او د ګور په افضل جهاد باندې عمل کو وی غور جهاد دے کلمت و عدل عند سلطان جائر د ظالم بادشاہ مخی سم خبر کول دیتا غور جهاد وی امخی در لوجه تی روا ایو سر کفار و سر جهاد لذی دام جهاد دے خود ظالم بادشاہ مخی سم خبر کول دیتا افضل جهاد وی وی وجه داغی دارا جهاد لڈیر خلق پا کلونو زی او واپس ژوند راضی خو ظالم بادشاہ له چې سم خبر وکا نو 100% ستا شهادت دې لري پریزی نا زکه غار سے برداشت کوي خو دې کرسی له پکې خطر را او د دې مشره یو معتبر له خطر را نو ځان نشي از مولې د دې ته افضل د جهاد زکووي یا دې افضل جهاد زکه وای بادشاہ لدی نصیحت کو کده سم شو نو ټول خلکو په جولې کې بخیر واکې شي اکه ظلم پرې خو نو ټول خلک به د ظلم نخلاص شي دته د حق خبره هغه فائدہ ډیره عامه ده د په افضل جهاد ملکو اور الله تعالی دومره خوښشه چې د په نوم یو صورت دی وې سوره مؤمن او د وګړو یو خبره ته سوچ کوي کله تلاوت کوي ترجمه زده کوي نو دا یو خبره د څومره قیمتي ده او څومره لوی منصب ته لته ورک او تکلیفونه واغستل تر دې چې فرعون د قتل حکم وکړ الله ته بچ کو
او د دو وزیری مزیری ار سپزه پاتشول او د دې امت رجل مؤمنو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یوزل کفار او د الله حبیب علیہ السلام رونیو و ایتاغ کسی چی مونگ دخپلو نیکونو دخلایانو د عبادت نمنی که دا اللہ حبیبی آوزیم دو دگریوان نیونیو ابو بکر رضی اللہ عنو راغی او اوخ کی دستر گنبائی دی اپوچت آوازی ہوئی اتقتلون رجولن این یقول ربی اللہ او بینصافو مکی مکرم کافرو تاسو یودا سے سڑے وجنی چاوائی رب میں اللہ دے یا قوم قوم ازما لکم الملک اليوم تاسو دفار بادشاہی دنن رز زواہرین فی الارض غالب یہی پزمک د مصر کے اے نن خستاسو حکومت دے لاسو کی زورا اڈنڈا اگر حکومتونا امیشنی دا زور امیشنی زور بکیگی طاقت ختمیږي ظاهرین فی الارض غالب یی پزمک د مصر کې فمن یاسرنا من باس الله نسوک دے ینسرنا چمداد بو کی زمونگا من باس الله د عذاب د الله نا ان جا انا ک شرط راشی مونتا اے دا اللہ عذاب خوب حکومتونو پا لخ کرو جیازونو ٹینکونو نو آپس کی قال فرعونو ما اوریکم اللہ ما ارا اے رسمانوی زلزل را غلی واغ وقت کی چکر افغانستان مسلماران تنگ کری نو خلق چکم پاکی سپاتی انو دروس صدر غمرازہ ایل لارو نوی ٹھولو را گیر کو وی تا مون خبر کړی دی د زلزلې نه ګوره زلزلې راتلا تا مون له وینا ناغه زناور ولې خو الله نه مری کړه وی لا مون دا سه آله نه ایجاد کړی چې زلزلې پته دی پرو لګي د ګوره څومره خولي خبر وی نن حکومت خو در سره له لخر خوشتا خدا الله دا عذاب مقابله خو په لخرو نکی پړلو نکی دارا توای کړه الله عذاب را نسوک بزمږ امداد کئ قال فرعون ویل فرعون ما اوریکم الا ما ارا زما مشوره نظر کوم تاسو تم غرا چې مخکمی مشوره در کړی دا مخکمی مشوره در کړی دا وما اهديكم الا سبيل الرشاد او زنخم تاسو تا مگر لارا ده هدایت او لارا حقا او لارا ده اصلاح حدیث پاک کے راغلی نبی کریم علیہ السلام فرمائی او دا ابن کثیر دا حدیث ذکر کرے و امام امامی یموت و یوم یموت و هو غاشل لرعیتیه الا لم یرح رائحة الجنہ وإن ريحها لا يوجد من مسيرة 500 عام كم مشر چه د یو قوم مر شو پکمر شي مړکی عدد رعیت سره ټگی کړي ايته زم ما الله او رسول او دې سره مين له په منځ کې د پیغمبر دشمنو قادیانه یا منکر حدیث او یا بل صفات او د يهود او نصارا دا غيسو دا غیر علی گلی شوی او سو قاصدو قوم سره دوکاو کنو دی بد جنت بویو نمومی او د جنت بوی بد پینزو سو کالو نمخصوصی گی قوم سره دوکاو کا ٹگیو کا وقال اللذی فرمائلیو هغا کس آمن چیمان روڑیو یا قوم قوم زمائنی خافو علیکم بیشک از یریگم پتا سبانی مثل یوم الاحزاب په مثل دا غورزی د ډلو مثل دا بقوم نوح په مثل د حال د قوم د نوح علیہ السلام وعاد و سمود او د عادیانو سمودیانو والذین من بعدهم وغکسان چې رسو د دینو و ما الله یرید ظلما للعاد ظلما للعباد او ند الله اراده د ظلم کولو په خپل بندگانو
ويا قوم قوم زما رجل مؤمن وي اني اخاف عليكم يوم التنات زيري غم پتا سماني دور زد اوازننا قیامت بل نمرائے مقی یوم التلاق وی رزد ملاقات عدلت ورت یوم التناد وی رزد اوازنو دلت ورت سوی رزد اوازنو ورت وی داد قیامت یو بل نمدے یوم التناد ورت وی ویدی کی ویو بلتا آوازونا کئی لکتا سول سول عراف کی تیر شل عراف والا با جنت والا لآوازونا ورکئی ابیا با غور والا لآوازونا ورکئی جنتیان با غور والا سر خبری کئی غور والا با جنت والا سر خبری کئی نزک ورطا یوم التناد وی زک ورطا یوم التناد وی یا یو متناز زکوی چی او سڑی راغ او ددن نیک آمال درانشول نو اعلان بوشی ټول محشر والا اولین و آخرین بیوری وی بیشک فلانے دفلانی بچے دے کامیاب شپے او دا سے کامیابی چی دین اپس بنا کامنشی اللہ دیم گو تا سن دیکیو کر دی او دا چا چی عمل درست نی او نیکی اغی لگی وی یا کافر او ظالم نے نواز بوچی فلانے بد نصیب شو پیودا سے شقاوت سرا دین پس ببیا دے نگ بخت نشی یا بگور ملائک جنت والا لواز کہ انتلکم الجنت ورستو موها بما کنتم تعملون ایوی دا جنت تاسو للعمل پا سبب پا میراس کے درکنے شو یا چې مرگ د ګټ په شکل کراولې زبها کوي وای وجه نه ځان ټول را سرګن شهدا پیژنې وای بیا دا مرگ دی اور والو له وای اے اور والو را سرګن شهدا پیژنې داس شه دی دا مرگ دی نو دا بزبها کی وای به جنتیان و همیشبې مرگ نشته بس دا زبه کو اور والو په اور کې همیشبې لا موت مرگ نشته نګور دا مختلف اوازونه به یو بل ته ورکي زکه دی تو یوم التناد زیری غم پتا سو د ورځې د اوازونو نا ای څومره کمالی علم الله دی رجل مؤمن ته ورکړي او څومره لوی مرتبه د الله د دین لپاره لری کا چې هغه ولی عهد حکومت مورته ملاوي دو یوم التناد د قیامت دی رزی لوی مختلف اوازونه قران او سنت کې راغلي دي نو هغه ټول دلته مراد دي هغه ټول دلته مراد دي یوم تولون مدبرین فکمر چوب ګرځي تاسو شا کون کی اے میدان د محشر نه بلاړ شي اورتا مالکم من الله من عاصم نبی تاسو د پارا د الله د طرف نشوک بچکون کې و من یذل لله هر اسوک چې عمره کې الله فماله من هات نبی دا غد پارا شوک لار سمون کې ایسوک بم اغتب یالار سبن کې ایسوک بم ورتسون کې لار بسبن کې ولقد جاءکم یوسف او بشکر اغلی او تاسو ته یوسف علیہ السلام من قبل د دین مخکی بالبینات فسرګندو دلائل سرا فما زلتم نو میشوی تاسو فی شکن فشکی مما ده دیننا جاکم به چراتل کړي یوسف علیہ السلام تاسو ته پاغه سرا حتا اله لک تردیش او وفات شو قلتم نتاسو ویلی ولن یبعث الله هرگز را روبن لیگی اللہ من بعده رسولا پس ددن بل پیغمبر دین پس ببل پیغمبر رون لیگی دی دو مقصد لی
لَيَّ مَعَسَ اللَّهُ مِنْ بَعْدِهِ رَسُولًا اے دیعو دا پیغمبر در آلی گلون انکارو کو جدی نفس بدا سر پیغمبر نرازی نداد دی دا رسالت داغی تکذیب دے دوی موجه دی کدا دا بویغ پسی منگور لاس مرورل چی بیابم دا سی دا عدل دی انصاب پیغمبر مصر تراشی ځکه مصر کې یوسف علی السلام پیغمبر مو بادشاہی مور سره لاس وکوا الوی عدل او انصاف مصر دې انصاف نه ډکړیو وای ګوراغه پسې مم لاس مروړل د موسی علی السلام پسې مم لاس مروړای کذالک یذل الله دارنګي گمراه کای الله منا غشال رهو مصرف مرتاب چغه زیاته کون کې وی مرتاب او شک کون کې وی د الله په دین کې الذين ها کسان یجادلون فی آیات الله چې جګړې کوي په آیاتونو د الله کې بغیر سلطان بغیر د دلیل نه تا هم چراغ لې دې دوی تا قبر مقتن عند الله ډیر لوی د غصی خبره د پنځ د الله او عند الذين امنوا اپنیز د هغه کسانو چې مؤمنان دي اے الله مخفقيږي چې څوک په دین کې به دلیل جګړې کوي ا مؤمنانم خفقي کذالک یتبع الله دارنګ مہر لګوي الله علا کل قلب متکبر جبار په هر یو زړه د تکبر کوونکی جبار او سرکش باندې وقال فرعون ويري فرعون يا هامان ابن لي صرحا اي هامان جوړه کما د فار يو مان يو دنګ بنگلا لعل يبلغ الاسباب دي د فار چ ورور سمز لار اوتا ځان لار ترسم اسباب السماوات اغلار د اسمان تا فاتول الى اله موسى نو ورخکار بشم پا معبود موسیٰ علیہ السلام ای دیو ای دما رب دے زگورم چی دد رفشتاو کنا فاتوالعا نو وربخیجم ورسرگن بشم اغا معبود موسیٰ علیہ السلام تا اتا سلمخ کی تیر سور قصص کم دا غشان آیات تیر دے اتم دیر شمزان سرولی کئی تائید دا مانای جوڑا کڑی وکنا نو بازی وی جوڑے که بازی وی نا وی اصلی پا قوم اشتبارا وستا ایوی دیوی زمارب دی خیر دی برا بنگلہ و جوڑا کو بی گوری چشتاو کنا تیل مٹالی قوم تورکولو چی پلی ری با پا انتظار یا بارچانا سوکتا پوسکو دی چیز تاغا وعدہ کڑی واغو دی پورا نکا لکه تاسو گو رئی نا خمونگ پوی نشو هر سړی شراشی نو وادی کوي اغل پتر یې سو کال لري اپریل چې خپل ماړی دار تر سره ورسوم او د لوی خلکو نه شوق ته پوس کولې شي نو ای په دوکه کې واشل شه دې خو جوړ تحقیق کوي وای کې چې دې د الله وی نو چې یو ګورم کړه و انی لا ظنه کاذبن ابل فل ظالم سره غم مې چې اسنه قوم شکمن شي ما خو ورته ویلي چې زمو خدایم او د موسی عليه السلام رب نو مني وې ز خامخا یقین کوم په د دروغ جنونا زما خو یقین دی چې دا د دروغ جنونا دی کو تاسو د پاره به تحقیق وکم همای او یو ساده مولا او قوم لوي وای ما سره تاسو غم دی بغب ارچا زره خپل خپل غب یا که تاسو جته امامان شوي تاسو وروي چې وای خمره سره تاسو لري د لکه ته جنت لره رسیدل نو دی وروي و تاسو غم نه ما خو یقین دی چې دې دروژن نه خو تاسو د پاره د خبره تحقیق وکم وکذالک او دارنګي زوینه علی فرعون خایست کړه شو د پاره د فرعون شو عمله اغا ناکارا و بدمل داغا و سدان السبیل من کڑشو و غد سیل آرنا و ما کیدو فراون الا فی تباب او نو مکرد فراون مگر پتباہی کی
وقال الذي آمن ولي وغكس ایمان رو یا قوم قوم زما اتبعونی ما پسیر روان شئی اهدکم سبیل الرشاد زخیم تاسو تلار سما ادھے کی گوری او خبری تا سوچو کئی قرآن آیات خمو مخل دے د موسی علیہ السلام یو صحابی وی ما پسیر روان شئی نو که در رسول الله علیه السلام یو صحابی وی چې ما پسې را روان شي نو که دا څوک د کفر او د بیزینۍ خبره غنی خدا خو د قران نه انکار دی د موسی علیه السلام صحابی سوی اے زما قوم اتبعونی ما پسې را روان شي اهدیکم سبیل الرشاد زخیم تاسو تلار سما نګور اتباع لک څنګه د پیغمبر وی دا سید هغه د صحیح مرګرو وی ما پسې را روان شي ز تاسو ته سملا رخیمه دا صحابه ویلو مسلم شریف او بخاری شریف کې حدیث راغله دا الله حبیب د خیبر په جنگ کې حضرت علی رضی الله عنه ته جنډه لاسو کې ورکا ودا والا او رب العالمین بستا پلاسو خیبر فتح کی ویزه ست دعوت ولا ورکم نو ګور دا الفاظ ای یکونو مثلنا ورته وای زمو غنته شی نو که صحابه نمونه د هدایت ته ورسې مونږ او تاسو سره ویو چې مونږ غنته شی مونږ ټول دروغ وای ټول د زوکی کو او سمرا ای ګنا دی په مونږ کې صحابه او خلق لوی زمو غنته شی دا حدیث امام بخاری رحم الله ام ذکر کړي او امام مسلم رحم الله ان یکونو مثلنا یهودو لدعوت ورکی چی زمون غنتی شی نگور صحابہ داد ہدایت نمونوا یا قوم قوم زما یا قوم قوم زما انما هذه الحیات الدنیا متا گور اللہ د دنیا اغا سپکوال پڑکی ورطا چولے او دنیا ورته زکه څخکارې ده نه چې دومره لوی عہدې ته لته ورکا یا قوم قوم زما انما هذه الحیات الدنیا بیشک ژوند دنیا متا لګ غنت فائدہ دا یو دومره کور دې چې تر مرګ دې د ګرمۍ سردۍ نه بچ کی ا دومره ټوکړه روټای د شملا په نیه کې نو که د شاد اټور دنیا بنگلې بنگلې او مالونه دي چې سترګې پټې شوې نو سبب پکې و ان الاخرته او بشک اخرت هي دار القرار اغه کور د همیشه پات کې دلونه من عمل سیئه نرغ چا چې عمل کو بد فلا یز الا مثلها نذت بسزا ور نکړي شي مگر په مثل داغه وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا چَاچِ عَمَلُكُ نِيكْ مِنْ ذَكَرِنَ وُنْسَا برابر دکاغا ناری نوی اوک زنانوی وَهُوَ مُؤْمِنٌ او حال دادی چی مومن وی فولائی که ادخلون الجنتا نو دقا کسان وردن نبشی جنتا یرزقون فیها بغیر حساب رزق بور کول شدوی تبی حسابا الا به حساب رزق ور کوي ابي حساب ډير حساب وال شيخ لغوي ويا قومه قوم زما مال يدعوكم الى النجات سشوي دي مال رچرا بلم تاسو الى النجات د خلاصي طرف تا چاغد يو رب عبادت دي هيڅوک ور سره نشريكولي او دا الله د پیغمبر د موسی علیه السلام تابعداری دا وتدعوننی الی النار او تاسو بلای ما اورتا شرک خو بس اورته بلل دی اورته تللی تدعوننی را بلای تاسو ما لیکفر بالله چین کار کوم د الله د وحدانیت نا او شرک به او شریکان جوړ کوم د الله سره ما غلی صلیبه علم چی نشتر مال رد آغی بارک سیلم وانا ادعوکم او زرا بلم تاسو الالعزیز الغفار
اغزاد تجزو رو رو دیر بخون کنے لا جرما دا خبر حق داو دی کی شک نشتا انما تدعون نیره بیشک آغا چتا سبلی ماغیتا اید دی خپل خدایان و عبادت و مندگیتا مبلی لیس له دعوتن فی الدنیا نشت اغلر حق درا بللو پا دنیا کی ولا فی الاخرہ و نپا خیرت کی نخد دنیا پا کارونو کی اغدر عبللو حق لری او ندا اخیرت غی کی وان مردنا الاللہ او بیشکا واپس کی دل زمون اللہ تدی وان المشرفین او مصحاب النار او بیشکا مشرکان بی خاوندان دور دی فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ نُذِرِ شِرَايَات بَكَيْتَا سُوهَا چيزي درتا وایم ما اقول لكم هغه چي وایم ز تاسو ته اے رجل مؤمن وي جماعت خبرو پس ارمان بو کيلاس بو عمرو نهي خو مکبدر نتي وي زرد شرايات بکيا غا اقول لكم چيزي وایم تاسو ته وافوض امري الى الله اعوذ اسپارم خپل کار اللہ تا ان اللہ بصیرم بالعباد بیشک اللہ لیدن کے دے پخپلو بندگانو فوقاہ اللہ نبچ ساتلے واللہ غلر سیات ما مکرو دے تکلیفون آغنا چیدوی کم مکر کنےو اے دے قتلول فرعون سمر بندو بس کنےو خواللہ بچ ساتلےو وحاق بے آل فرعونا اور انا ذل شیو پال د فرعون باندې سوء العذاب نا کار عذاب یو نا کار عذاب په الله را نازل کو چې هغه په سمندر کې ور ډوب کل ابید سمندر نه جهنم ته ور رسول النار یوردون علیها اور د جهنم پیش کولې شی په دی فرعون یانو باندې غدو و عشی یا سحر و مازیگر گورا دا آیاتم دلیل دے دا عذاب قبر زکا آغا اصل جہنم تا خوب خلق پرز قیامت وردن نکی دا النار مبتدا و یعرضون علیہ خبر ورد جہنم یعرضون علیہا پیشکول بشی پدی فرعونی آنو باندی یا انار اور یعردون علیہا پیشکول شی دوی پدی اور بانی غدو وواشی یا سہر و مازیگر و یوم تقوم الساعتو پکمر چی قائم بشی قیامت رب العالمین بحکم کی ملائکو تا ادخلو آل فرعون وردن نکری قوم د فرعون شد العذاب ډیر سخ عذاب تا احادیثو کم راغلی چی سوک جہنمی وی ناغتا سار و ماخام پا مقدار پا قبر کی جہنم پیش کولیشی وی داد زیر چی ترا پورتشی او مومن مسلمان تا جنت نکڑکے کلاوشی وی داد زیر وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ او کله چې جګړې بکې دی او دی بل سره په اور د جهنم کې اے د دې فرعون چې د دې قوم مشورو دا مشران او د دې وزیران کې شران دا خپل من کې جنگونه کوي کله چې دوی جګړې بکې دی او بل سره په نارې په اور د جهنم کې فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ نُبُوَّاي كَمْزُورِي للذين كسانوا تستكبروا شزانون لوی غننیو ان كنا لكم تبع بشكم په دنیا کې تاسو تابعدار فهل انتم نوایي تاسو مغنون عنا لذيكون کی زمغ نا نشيب من النار سيصد اورنا ادور سيص زمغ نتا تاسو لري کول شي قال الذين استكبروا بويا كسان جزانو نلوي غنليو ان كل فيا بيشك مغتول بپدي کیو
ایک شران او مشران ټول بدی کیو ان الله بیشک الله قد حکم بین العباد فی سلیکڑی پمند بنگانو کی دشکل مشران او کشران دیو بل نسشینا او میدشی نو ملائکو تبوی وقال اللذین فی النار اگوی اغا کسان چی پور کی دیل خزنت جہنم اغا سوکی دارو ملائکو د جہنم تا ادعو ربکم دعا او غاڑی دخپل ربنا یخفف عنا چیز پکی زمونگنا یوم من العذاب یورز دا عذابنا ایو یورز خودی مونگتا دا عذابنا چوٹی ملاوشی قالون دا ملائک بورتو فرمائی اولم تکو تاتیکم رسولکم آیا نوی چراغلیو تاسو تستاسو پیغمبران علیہم السلام بالبینات پسرگند موجزات سرا قالوا نوای بدوی بلا ولنا مونته پیغمبران راغلیو همغه دای خبر نه و بنل امو ای ثوی تاسو درو جنئی قالوا نو ملائک بور توای فدعو نو زید دعاګانې غواړی و ما دعاء الکافرین الا فی ضلال او نه د دعا د کافرو مگر په تباہی گنا پس وی لگیا ہے استاسو پا دعا دا اللہ سکار رے اِنَّا لَنَنْسُرُ رُسُلَنَا بِشَكَ مُخَامَخَ امداد کو دخپلو پیغمبرانو علیہم السلام سرا وَالَّذِينَ آمَنُوا دَاغَ کَسَانُ سَرَشِ مُؤْمِنَانِ دِي فِي الْحَيَاةِ الدُّنِيَا پَجْوَنْدِ دُنِيَا كِي وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَاد او پاکا مرا چوب دریگی گواہان گواہان بودریگی پاکا مرا چوب دریگی گواہان او گواہی باکئی پاکا مرا چوب دریگی گواہان پرزد قیامت بانی او دا پیغمبران با گواہی کئی دا پیغمبران با گواہی کئی چلا مستادین بیان کړو بازی و اشاعت سری ایدان دامو ندی ورا مونږ وای دا زمونږ ذوال استی او دا مدوخ فی پرز د قیامت به پته ولګي چې دا د الله گواهان دی زمونږ په بدن کې یوم لا ينفع الظالمین فکمر چې فائدہ ورن کی ظالمانو تمعذرتهم مزرون داوی ولهم اللعنه وذي الفار بلانت وي ولهم شودار اذي الفار بنا كاركوري ولقد اتينا موسى الهدى وبشك وركلو موسى عليه السلام ته هدايت واورثنا بني اسرائيل الكتاب فميراث کي وركلو مونږ بني اسرائيل ته كتاب تورات شریف ورکړو هدن هدایت او ذکر لولی الباب او نصیحت د پاره د خوندانو د عقلونو هر آسمانی کتاب دا هدایت وی نو قران خود ټولو سردار کتاب نه او د ټولو په اخر کې راغلی دا هدایت دی سو کې ویل لیزان په پوهې نو د خودن کو د پارم هدایت دی او دا اوریدن کو دا پارم ہدایت دے فصبر نو صبر کوا ایو ایدما حبیبتا دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم واقعوا و اوریدانو صبر کوا لکا موسیٰ علیہ السلام سمر زمان صبر کرو ان وعد اللہ حق بیشک وعدد اللہ چتا سو سر اکڑیو مومنانو سر دا مدد فکیو کا کنا حیات یو پنځوستم لوګره ان لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشهاد بیشک وعدد الله چې تاسو سره د مدد او قوم مینان سره حق دا حق دا واستغفر لذمک او بخنا غواړه د خپل خلاف اولاد فارا وسبح افاکی بیان وا ربک بحمد ربک سرد صفات و بیانونو دخل ربنا بالعشی والابکار مازیگر و سحر اے دا اللہ دا حبیب دا
د سر ګنا نو نو څنګه وای بخنو غواړه د پار د ګنا خپلې. نو بعض اهل المداسی ویلې لزمب کا اے لزمب امته کفی حق بخنو غواړه د پار د ګنا د امت ستا ستا په حق کې. اې دی پر وګورئ د الله د حبیب دومره احسانات چې څوک دې چې هغه به پورا ادا کی د الله د رسول الله علیه السلام د امت سره کوم خیګړي نو کوټولو برسړې لګیای نو هغه خیګړي او د احسانات او شکر نشي ادا کولې. دیو جن تاسو له قران کې تیر دي وای رب العالمین ټول امت باندې د خپل حبیب بارک ملامت یا ویلی یو کس د ملامت یا نه بار دی و الا تنصروه فقد نصره الله اذا خرجه الذين كفروا. یو ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ملامت یا نه بار کړي انو ټول باندې ویلی ملامت یې ویلی ته الله د حبیب ډیر لوی حق دی. ان الذين بيشكا كسان يجادلون في ايات الله چه جگړی کوي په آیاتونو د الله کې بغیر سلطان بغیر د دلیل نه اتاهم چراغلی وی دویتا دلیل نشتا او د الله په آیاتونو کې جگړی کوي. ان في صدورهم الا كبر نشتا پسینو د دوی کې مگر تکبر دی غرور دی. ما هم ببالغیه ندی رسیدن کی دہی اغیتا اے ددی زرنو کی غرور او تکبر دے خدی اغیتا سنشی کے دے رسیدے نشی دی د حق نا تکبر کئی دی اغیتا رسیدے نشی ما هم ببالغی ہی نشی رسیده دی اغا موجب د تکبر تا دی مقصد خدا دی چې مونږ د پیغمبر علیه السلام دا دعوت تسنس کو ندی دی رسیدون کی اغیتا دی پزرونو کی غرور او تکبر دی نشی رسیده دی ما هم ببالغی ندی رسیدون کی دی اغیتا فاستعذ باللہ نو پناہیو غوڑ پا اللہ بانے انه یقینا شاندار هو السميع البصير دا الله اوریدن کې اولیدن کې الله اوریدن کې اولیدن کې اے د دې ضرورت کې غرور ده او مقصد د دې اصل کې د دین نه انکار ده بل څه خبره نشته خدای د خپل مقصد ته رسیدې نشي. دی وای زمونږ یره کوم دا پیغمبر منلو د زمونږ دا مشری او اقتدار خلاړو چې پیغمبر نو بیا د بل چا مشری وي د بل چا معتبري وي نو د دې زرونو کې دا او چې زمونږ دا اقتدار ولاړ شي زمونږ دا مشری ولاړ شي مونږ مشری ولاړ شي اپ دې نه پویدل چې قرآن منلو سره او د پیغمبر منلو سره خو عزت نورم ډېری لخلق السماوات والارض خامخا پیدائش د اسمانونو او د ځمکو اکبر ډېر لوی دی من خلق الناس د پیدائش د خلقنا احساس په خیال کې ورنا الله لما شی او اسمان پیدا کړی او شانتی ماشی لبو موی پیدا شا و اسمان تب موی پیدا شا ندا زمونگ د خیال مطابق ہوئی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن دیر د خلقو نپوہی گنا وما یستوی العما والبصیر ندے برابر رند اولی دن کے رند اولی دن کے برابر ندے والذین آوہاگا کسانا منو چیمان روڑے وامن الصالحات عملون اکڑی دینیک وللمسی او نبتکارا و بدملا قلیل ما تتذکرون دیر لگ دے حقا چتاسو نصیحت قبل وی ان ساعت لآتیتن بیشک قیامت راتن کے لارے بفیحا
نشت دے شک پراتلو دے کی ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن دیر دے خلق نہ ایمان نروڑی وقال ربکم ادعونی فرمائلی دیستا رب فرمائلی دیستا سو رب ادعونی روب لیما ادعونی روب لیما فرمائلی دی رب ستاس رب ما روب لی استجب لکم زب دعاگان قبولکم ستاسو ان الذين بيشك هغكسان ان الذين بيشك هغكسان بيشك هغكسان يستكبرون عن عبادتي چغي تکبر کوي زما د عبادت او د دعا غختونا سيدخلون جهنم داخرين زردش وردن بشی جہنم تزلیل و رسواب اور ادا سے محربان رب دے امر اکڑے ودعونی طول بندگان تو امارو بلی ازما دا رب تاسو سر واددا چیز بستاسو دعا گانی قبلو ما رب دبالن حکم امکڑے او ورسره د قبلول و آدم فرمائل دا اگر منس کی ویسی شرطونا نشتا اگر چه نور آیاتونو نور احادیثو کې د دعا شرطونا راغنی نو بازی اهل علم یو خبر کړي ویمونگ مطلق حمل کو پخپل اطلاق بانی او مقید حمل کو پخپل قید باندې مو فائدہ دی کیرا دلته څه شرطونه نشي زموږ مطلق پخپل اطلاق جاری کو ویلی دی وغواړی او د قبلول وعده کړی او څه شروط ورسره نه ذکر کړی نو فائدہ به څه کړه ها پوه شوی په خبره کنا مونږ هغه آیاتونه چې دلته مطلق ویلی شرطونه نشتا مطلق پخپل اطلاق جاری کو او مقید د خپل کېد سره ساتو بدلته شي شرطونه نه دی ویلي الٰه العالمین ګور د دعا امر کړي د دعا امر کړي حضرت اهلمانو فرمایلی وی عجیب لهذه الامه خالد الربعی وی رحمه الله وی عجیب دید دی امت دفارا قیل لها ادعونی استجب لکم امرهم بالدعا ووعدهم الاستجابا ولیس بینهما شرطن وی عجیب خبر دی امت دفارا اللہ ورطا حکم کری چی مارا اوبلی او دو قبلول وادے کری او پمنس کسی شرط نشتا دغه دعاګانې غوښتل د الله نه الله رب العزت وعده فرمایلی دا الٰه العالمین د قبلول وعده فرمایلی دا چې څوک دی وجنه بعضی سلفونه منقول دي وای ما سره د غوښتو غم دی د قبلې دو غم نه دی ځکه د قبلې دو خو رب وعده وکړه کنه رب وعده تر سره کوي خو جز مو خو غواړو کنه وی غم د قبلې دو نه دی غم د غوښتو دی ځکه چې ته غواړې نو رب د قبلولو وعده کړي نو چې ته اونو غواړې ته دعا نه کې ته جړا نه کې نو د کوم ځای نه سب قبول کی دیو جن د بای سلف او صحابه کرامو نه منقول نه وای ما سره د قبلې دو غم نشتا د غوښتو غم نه ځکه الله خو خپل وعده تر سره کوي خو چې څوک راشي جولې ورته وغوړي وګوره دا یو لوی د بشارت ہے یاد دې دعاګانو کې دا مخله کوي رب ته حکم کړې مونږ عاجز بندگانو ته د غوښتو او را سره دې قبلول وعده فرمایلی دا
بیا دا ګوره روژه په خوله ټوله ورځ د روژه دار دعاګانې قبلې دا اوس خصوصه قیمتي ورځې په شودي ته اخره عشره وای دي کی ګوره هر څوک ګوره دی پر د الله حبیب بارک راغلی وای چې اخره عشره پر شد معذره هو دی پورتو کې خلک وای بډې راخ کی عبادت لوي بډې راخ کی دا ګوره د غټي وټي راځي دی الله سواړه دی کی خوب کمول پکار دی خپل الله ته عجزي او جړا پکار دا دې کوم دا موبایل باندې کوم ډېر ښه خبره زموږ د بازه کابیری مبارک راغلی وای چې رمضان به شروع شو خط کتابت او دا په خط کتابت وکړ نه به چاله سي لیکل او نه کسو بچا برولې ګورو جواب به نور کولو دا غل خلوت میاشتا او دا د عجزۍ میاشتا او کدی نه سو محروم شو بس دا دې بد نصیبا دی وجه نه حدیث د مشکات شریف کې راغلی وی روزانه اعلان کیگی یا باغی الخیر اقبل اے د خیر لټون کیا د خیرون نڑک میاشت را متوجیش یا باغی الشر اقصر اے د شر فساد لټون کیا بنشا دا خود شرون و فسادون و میاشن دا دا گورا دا توجو میاشن دا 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 مغفرت میاشن دا او ترمیلی شریف کیا حدیث را غره دا اللہ حبیب منبر ترا ہے دایده منبر دغه شاندري پوړی ویل که څنګه زمو مسلمانان منبر تدری پوړی جوړی او دا اللہ حبیب په درې م پوړی کې ناستو د خطبه لپاره ابو بکر صدیق رضی الله عنه شراغ نو د ادب د وجنا پدې دوی م بکې ناستو عمر رضی اللہ عنہ ودا دب د وجنه پدری مکی ناستو عثمان رضی اللہ عنہ نمبر شراغ نه غسوجو جدری پوړی او درې عظیم او اشخاص وغه برابر کې زب حکومت سا دی غراغه په غدری په پوړی کې ناستو خلق ول بد بدو قتل اپی پوج وی بد بد مکو رہی ک پدری مکی ناستم تاسو بوی ابوبکر رضی اللہ عنہ سره ځان برابر کو که پدری مکه ناستم تاسو به وی چې د عمر رضی الله نو سره ځان برابر کو دا چې پوړی له او ختم چې دا څوک نه وی چې پیغمبر سره ځان برابر کو دا به چا په خیال کې راشي چې نبی سره ځان برابر کو رضی الله حبیب را په یو پوړی چې خپل مبارک کې خو آمین به پدوی مو وی آمین پدری مو وی آمین تو صحابه کرام وی قربان تاسو غنن آمین آمین وی وی ذشرا لم منبر سر جبریل علیہ السلام موجودو وی تبا دیشی آغا کس چستاسو نم مبارک واغستے شو درو دیو نوی نماوی آمین بیوی تبا دیشی آغا انسان مور اپلاری بڑاگانو مندل خود دیدی پا خدمت جنت للانڑو بس دا جنت تے چه مور اپلار پلار بوډا دی مور بوډا دی دواړه بوډا ګاندي ابه وی درې وی تبا دی شیغه کس چې میاشت رمضان رااله او دې په دې کې د الله د بخره قابل جوړ نشو وګوره خوبونه خو موږ تاسو ډېر شي کړی دا غره دی شو ګیرو سنا دا د شو ګیرو میاشت دې کې الله له متوجي شي اپا دی روزو کیو قیمتیش پرا روانا دا لیلت القدر ورتوئی اللہوی لیلت القدر خیر من الف شهر دا دا زرمی آشتونا بہتر را علماءو لیکلی زرمی آشتونا دریتیا کال جوڑی خودل تا خوی زرمی آشتی دا دریو زرمی آشتونا غورد سبرا غورد اگا خالکا و مالک لپتا دا دی کی کوشش کوئی گورا تراویح مکزا کوئی جمع مزم کزا کوي تاسو لمخ کی تیرو وی در لیلۃ القدر پشپا پشپا د قدر که چا دواړه منځونه د جمع وکل ماسوتر هم د جمع وکو سار هم د جمع وکو نو دیم د دې شپې د خیر نه محروم نه دی ځکه سید العالمین فرمای چا چې ماسوتر مس په جمع وکو د سبا موږ په جمع وکو نو د له حکمن ټولش په عبادت کې ولي کله شوا طول اشپورت سواب
دا ورته عبادت کیو لیکلی شو. د دعاګانې الله وی غواړه یو د قبلولو وعده فرمروجدار سره د دعا د قبلې دو وعده دا ابې چې مسافرې می سفرې د دین می تاسو کې ګور اکثر ناری نه زنه نه مسافر نه د مسافر سره د دعا قبلې دو وعده دا او روجدار ګور مونږ روجمات کې دعا غواړو وای ټول رزق قبلېږي پس پښمنۍ نه شروع شوې کړه نو ټول ورځ تاسو د دعا غوښتو میدان نه کوم دعا غوښتل کله کوي یو د دعا لستل دی یو غوښتل دی نو لستو وال ډیر دی او غوښتو وال سي غوښتو وال ک لولایې ما مونږ یو دعا ګوټه کړې ګوتو نه بچ سلام وګرځي ګوتو نه ټکارې شي هغه مور دې چې جمعه آداب وکي دا دې ګوتو نه بسنه کې دا غوتو ټکونه دې تا غوتو نه ټک وېستو نو څه شوی شو دې کې تعالی دې دین څه فائدہ او د دنیا څه فائدہ خدا ابس کارونو زه نه زوک پکوله ګوري زوک سره ګوري ابس لاس مو په مخراخ لغه ګوټه وا او چې کوم مو یاد کړی هغه یاد کړی الله د غافل زړه دعا نه کم نه سچ په خوله وي چې په دې پوریږي چې ما مالک له جولې غړولې او دا د سيزونه ته غواړم او دا به یقین وی چې الله وعده کړی او را کوي الله وعده کړی او را کوي الله الذي الله غزاد دے جعل لكم الليل چې ګرځولې د تاسو د فارش فال تسكنو فيه د پارچ آرام کوي تاسو په دې کې والنهار مبشرا او رزي رڼا وال ګرځولې ان الله بیشک اللہ لذو فضل خامخا خاوند مہربانی دے علی الناس پخلکو ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن دیر د خلکونا شکر نا دا کوی ذالکم اللہ ربکم دغی صفتن والا اللہ رب ستاسو دے خالق کل شین پیدا کون کی داریو شیرے لا الہ الا ہو نشتے دے بلدے بادتو بندگئی مستحق الا ہو سیوا ناغنا فانا توفکون نکم طرفت تاسو اڑول شی کذالک دارنگی یوفک اللذین اڑول شویو حق کسان کانو بی آیات اللہ یجہدون جو غید آیاتونو دا اللہ نشین کار بے کولو اللہ اللذی اللہ غزاد دے جال لکم الارد قرارا گرزولی دتاسو دا پارز مکا قرارا زیدو سیدو والسماع بنانا عثمان دا تشت گرزولی وصو ورکم و شکلون درکلی تاسو تا فا احسن سورکم نو خایستکڑی دی شکلو نستاسو شکلو نے خایستکڑی ورزقکم منتو یبات رزق درکڑی تاسو تا دا پاکو سی زنو نا پاک سی زنو رزق اللہ درکئی ذالکم اللہ ربکم دغ صفتن والا اللہ رب ستاسو دے فتبارک اللہ رب العالمین نو برکت والد اللہ چپالن کے دو طول مخلوقات دے هو الحی دغ اللہ امیش جون دے دے لا الہ الا ہو نشت دے بل مددگار حاجت روا مشکل کشاف و کل اسباب الہو سواد دے اللہ نا فدعوه نروب لی اغلرا مخلصین له الدین خالص کون کی شیغت نخبل بلنی الحمدللہ رب العالمین طول تعریفن د کمال خاص اللہ لردی چپالن کے دھول مخلوقات لے وردی آیات تفسیر پا آیات الکرسی کی تیرو دا هو الحی دلیل لے او لا الہ الا او دا ود توحید دا دنیا کې چې څوک داوه لري پاغه دلیل پیش کوي او داوه بلا دلیل ناقابل تسلیم وي او خلک منظور نه
اے وای دا الله نه بغیر بل الہ نشته دلیل پسره هغه همیشه ژوند لري ورس عجیب خبره وکا ما سیوا دا الله نه چې څومره دی کله من علیها فان چې فنا پر راضی مرگ پر راضی نو الہ مړکیږي نا حاجت روا مړکیږي نا مشکل کوشا مړکیږي نا او چې غزان د مرگ نه نشي بچ کولې نو بل د پاره بس حاجت روا مشکل کوشا شي دا الله میشه ژوند دے دے فنا پہ ناراضی زوال پہ ناراضی منفرد دے په حیات ذاتی حقیقی سرا وګور دا دلیل دے چې لا اله الا هو دیو جن ابو بکر رضی اللہ عنہ دا الله د حبیب د وفات نفس او مشهور خطبه ویلو بخاری شریف کې راغلی وی من کان یعبد الله فان الله حی لا یموت سو چاک دا اللہ عبادت کولو نو اللہ میشہ جوندے دے فنا پین را دی ومن کان یعبد محمدن صلی اللہ علیہ وسلم فإن محمدن قد مات چاک دا اللہ دا حبیب بندگی کولا نو دے دی پوئیشی چی آغا وفات شو نگو رو فنا چی رازی مرگ رازی نو دا عاجز دے دا اختیار دا بل پلاس کنے ادا وسنګ الہ وی چې دا غ اختیار د بل پلا سو کې وګور داوم ثابت شو او دلیلم داوم ثابت شو او دلیلم ثابت شو اوس وی بس یو کمه دې چې عمل په وکافد روح مخلصین له الدین نرو بلی دی اللہ لرا خالص کون کی شئی دی اللہ تدخل دین او طواعت مشرکی خفی کوئی مجلی کوئی نگور دعوام و آو دلیلم و عملم پر آغے اس و یو کمی پاتے دے چلا اللہ حمد دا کول دی الحمدللہ رب العالمین نو یو آیات کی ټول دین را بن کو داوام شتا چه لا اله الا هو دلیلم شتا هو الحیو فدوه مخلصین له الدین کی پی عملم راغه نو یو کمی پاتے توحید دی مپیجندو دلیل دی مپیجندو اللہ پی دا عمل توفیقم درکو یو کمی دی پا دیلوی نعمت دا اللہ حمد بیان کا اید ایمان نلوی نعمت پا دنیا کی بلشے نشتا قل فرمایا انی نهیتو بشکا زمن کڑے شوے من عبد الذین دا چی عبادتو کم دا کسانو تدعون من دون اللہ چی تاسوی راولی مشرکانو سیواد اللہ نا لما جا انی البینات ورکل چراغلی دی ما تدوازح دلائلنا اے دوازح دلائلنا راغلی من ربی دی طرف درف زمانا وَأُمِرْتُ وَمَاتَ حُکَمْ كَرِشْوِرِ اَنْ اُسْلِمَ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ دَا چِزُ تَعْبِشَمْ دَپَارَ دَپَالُنْ كِي دَمَخْلُوقَاتُ مَاتَ حُکَمْ شَوِرِ هُوَ الَّذِي اللَّهَ غَزَاد دَي خَلَقَكُمْ مِن تُرَابٍ پِدَا كُلِيَئِ تَاسُدَ خَاورِنَا ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ بِعَدَ سَاسْكِ عُبُونَا ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ بِعَدَ تُكْرِيدِ وِنِنَا ثم يخرجكم طفلا بیا رو باسی تاسو ماشومان ثم لتبلغو اشهدنکم بیا دید پارا چورسی گئی زوانی خپلیتا ثم لتکونو شیوخا بیا دید پارا چشی تاسو بڑاگان اید ادمر انخلابات پا دی بدن کی راولی نمور پا خیٹا کی راولی کمزات چی پا دمرا انقلابات و قادر نے اپا دیم قادر دے جمرمو کی خاور شئی بیاب مراجون نکی ومن کمزن پتاسو کی من یو توفا غسوک دی چی وفات کریشی من قبلو مخکنا ولی تبلغو اجرم مسمع ادید پارا چور سی گئی اغا معلوم نیٹیتا اللہ دا ہر چاہ دا مر گیا و نیٹلی کری ولعلکم تعقلون او دې د پارا چې عقل نه کار واخلې هو الذي الله غزات يحي ويميت ژوند کول او مړ کول کوي فیضا قد عامر کله چې فیصلو کې دی او کار فین ما یقول له بشکوا یغتا کن موجود شفیکون موجود وی
هغه ته وای موجود شبا هغه موجود وی علم ترا آیات ګورنا ال الذین هغه کسانو تا یجادلون فی آیات الله چې جګړې کوي په آیاتونو د الله کې کافر ني ان یشرفون کم طرفت اڑول شیدوی الذین ها کسان کذبوا بالکتاب چې د دروغ نسبت کوي کتاب قران حکیم تا او بما رسلنا به رسلنا او هاغه مسائل د عقیده او توحید تا چرالی ګلو پاغه پیغمبران خپل فسوف یعلمون نظر دې چې دی په پوه شي اذ الاغلال فی اعناقهم کله چې تو خونه بواچول شي د دې په سټونو کې وسلاسل او زنجیرونه په پخپو کې وي یسحبون راخ کله بشیدای فل حمیم په ګرمو بود جهنم کې ثم فی النار یسجرون بیا په پور د جهنم کې یسجرون اورا تکړه شي دای ثم قیل لهم بیا ویل شي دوی تا اینا ما کنتم تشرکون کمزه کی دیا کسان چتا سو شریکان بجوړول من دون الله لا ود الله نا تاسو الله سره شریکان جوړ کړی سشول چې د دې اور او د عذاب نه اخلاص کی قالو ذلوا عنا وای بدوی ذلوا عنا رخصل زمغنا بل لم نكن ندو من قبل شيا بلکې نو مونږه چې مونږ را بلل باد دي نمخ کې څه شي اې د من شي ان دې کې علما او سو تو جهاد کړی نو سوچ وکوي یو استاسو خدایان څه شو چې تا ځان ته جوړ کړیو تا خو ځان ته خدایان جوړ کړیو هغه څه شو اغه خدایان دې سشول نو دای بوای نو مونږ چرابلل مونږ د دې نامخ کې سشه ای وې مونږ داسې شرابلل نی لیدل کول نه او ریدل کول نه zarar د فقول نه फायदा افرسولا وې دا انکار د بوتانو د عبادت نه دی بلکې اقرار دی چې عبادت د بوتانو خو باطلو خو مونږ په الته پویځو نا دلته د زړسترګې الله راکې دلته مونږ ته د زړسترګې ملاو شوې یاد او یو انکار دی هی وای مونږ دنیا کې څه شي نه درابللې یا کې اقرار شي نو وای مونږ نه رابلو لوس شېمو له خوش پته چې دا غوړو څه شې نو مونږ ته ګوره حاجت روا جوړ کړې مونږ ته مشکل کوشا جوړ کړو مونږ ته غیب دان جوړ کړو آ خود سره په حقیقت واقع کې لوس شې نو مونږ ته اوس پته لګیدې چې دا خوس شې نو کذالک یذل الله الکافرین دارنګي گمراه کوي الله کافران ذالکم دارنگی بتاسو یی دیور کی بما کنتم تفرحون فی الارض فسبب داغی چی وی تاسو مستی بمکولا پز مککی بغیر الحق کی پناحک سراب ای تاسو پز مککی مستی کولا بغیر الحق پناحک سراب و بما کنتم تمرحون و پسبب داغی چوئی تاسو تکبر کونکی تاسو تکبر بکولو نستاسو د مستی او تکبر د وجنا دا سزا تاسو ته ملاو شوا ستاسو د تکبر د وجنا چې تاسو مستی بکولا او تکبر بمکولو دخلوا ابواب جهنم وردن نشی دروازو د جهنم تا ودخلوا ابواب جهنم وردن نشی دروازو د جهنم تا خالدین فیها میشوی کافر پرے کی فبئس مثوى المتکبرین
ډیر بد دی دا جهنم زه د پات کې دود تکبر کوونکو فاصبر نو صبر وک حبیبا ان وعد الله حق بشک وعد الله حق دا فإما نرينك بعض الذي کچرتو خیم تا ته باز اغا عذابنا نعدهم چې موږ یې وعده کړی د دوی سره ان استاسو په ژوندون په عذاب راولو نو پدیم قادر یو او نتوفینك یا وفات کوم تاسو لره حبیبا فیلینا یرجعون نو زمون طرف ته بدوی واپس کړی شي نو کدل ته دیونلی دل بیا به الته وګوره اگر زمر عظیم شخصیت ته الله وای یا به دل ته وګوره یا کدل تنی نو الته به وګوره باج مسلمان سره سوګزرو مکی دی وای چې ما په خپل سترګو وکته نو رب وای کدل ته دیونه کاتو الته به وګوره یا به در ته دل ته خه مو کدل تنی نو الته خو قتل یقیني دی ولقد ارسلنا رسلا من قبلك ابي شكر علي غريو مونغا پیغمبران من قبلك تا سن مخكي منهم زني دي پیغمبران نو منا اسوغ دي قصصنا عليك چه بيان کړي مون پتا با نلا وي ومنهم زني دي نا منا اسوغ دي لم نقصص عليك چه بيان نه کړي مون دا وي پتا با نه حبيبا وما كان لرسول او ندي دروس او نشته ده په اختیار دی او پیغمبر کې اي ياتي به ايت اندا چراتل کی په معجزه سره الله باذن الله مگر په حکم د الله دا ټول پیغمبرانو یو دلیل دی چې هر پیغمبر معجزه به حق وا خو معجزه د نبی په لاس کې نه وي کله الله غواړي نو دا غي د لاسونه سرګند کی دا اهل سنت والجماعت مسلک دی چې معجزات د پیغمبرانو حق دی خدای په اختیار کې نه دا معجزې نه انکار کفر دی او کرامت د اولیاء او حق وی دام دا غي په اختیار کې نه وی دام دا غي اختیار کې نه وی او د کرامت نه انکار کول دا بدعت او ګناه ده فإذا جاء امر الله فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ فَتَرَكَ الشِّرَابَ شِكُوا حُكْمَ اللَّهِ هر کای دنیا یا دنیا کی یا دی اخرت کی کله چې براغ حکم د الله قضیا بالحق فیصله وکړې شو د دې پمن کی په دنیا کې په حق سره وخسره هنالک المبتلون تاوانی بشول په دغه وخت کې باطل پرس یا اخرت کی یاد ہے کله چې وراشی حکم او فیصله الله په اخرت کې قیامت به قائم شي قدوی او الحق فیصله به وکړي شي پوند دوی کې په حق سره وخسره هنالک المبتلون او تاوانی بشي هنالک په دغه وخت راتلو د امر د الله کې المبتلون باطل پرست الله الذي الله غزاد دے جعل لكم الانعام چې ګرځولي دي تاسو د پاره زناور لترکبو منها دی د پاره چې تاسو سورلیو کوي په بازي د دي ومنها تاکلون او بازي دا غي نتا شو خوري اے باز علماء دي د انعام نه مراد خاص کر او خان ځکه په خوان او سورلیم کېږي او دینه خوراکم کېږي دینه علاوه نور سورلۍ چي دي اے دینه علاوه نور سورلۍ لکه خچر دې خر دې ناغه په اتفاق باندې مردار دې او د اس بهاره کې پاس سورلۍ کې خوده کې اختلاف دې جمهور علما وای د اس وها دا حلال ده او پاک ده امام ابو حنیفه رحم الله ورته مکروه وای او دای دلائل بیا احادیثو کی ذکر شي د جمهور د قول مطابق اسوه حلال لا نو الانعام نبا د مفسرین و المراد بها الابل خاصه
دلتا تیو خان مراد دی سورلیم پی کی او په اتفاق د دی غوخم خلق خوری ولکم فیها منافعو تاسو د پارا پا دی کی فیدی دی اے داغی پی استعمال وی سورلی پی کوئی نور کارونا پا دی زناورو کوئی ولی تبلغو علیها حاجتن او دی د پارا چو رسی گئی تاسو پاغی بانی سوارا حاجتن اغا حاجت تفی صدورکم چستا سو پسنو کی دی والیها وال الفلک تحملون اپا دی زناور باندی او پا کشتو بانی تحملون تاسو سورول شئی ویوریکم آیاتی خی تاسو تاللہ نشانات دخپ القدرت فا ای آیات اللہ تنکرون نو دکم یود نشانات دا اللہ نتاسو انکار کون کیئی افلم یسیرو فی الارض وی آیا دی گرزی دنی ندی دی برت پا نظر پز مکہ کی فیان زورو چی دیو گوری کی فکان آقبت اللذینا سرنگی و خیری انجام دا کسانو من قبلهم چی دوینا مخیو اے ہر چاہتا ہوئی وی دیز مکہ کیو گرزا تا نمخ کی پدیز مکہ کی نورمو د ظالمانو انجام گورا د نیکانو انجام گورا چاچ د حیا او سړی تو وو انسانیت ژوند تیر کړي دا غي انجام تم ګورا اچاچ ظلمونه زیاتی کول او دا غ ژوند سرکا د سرکشو نو دا غ انجام تم ګورا کانو اکثر منو مو غي ډیر د دوینا و غي ډیر د دوینا کو واشد قوتن او مضبوطو په طاقت کې واثارن وآثار نو ډیرو په نوخو کې فل ارض چې پزمکه کې بریخي دي سور سور نه خپاتي اسور سورا بادي دي دا غي ګروس موجوده دا غي نه عاجز ده دا ارض القرآن باندې اهلي مو کتابونه لیکلي نو اکثر ارض القرآن د عربو سعودي د ازمکه ده نو سم کلاړې سمودیانو داسې کورونه په غرونو کې تراشلي چې موجوده خلک د هغه هنر نه عاجز دي ځکه دغه بغرو کني بیا به په پلستر واره هغه په لاس تراشلې او غټي غټي کوټې پکې جوړې کړې غټ غټ کورونه دي پکې اپ تراشلې داسې وار کړې چې دومره په پلستر دې نشي وارولې وسم خلک د هغه د هنر نه عاجز دي فما اغنا عنهم ننو د فکړ دا غوینا ما کانو یکسبون اغچو ای چ کول می فلما جاءتهم رسلهم هر کله شراغلی دوی ته پیغمبران دوی بالبینات پسرغند معجزات سرا فرحوا بما عندهم من العلم خوشاله شو دوی په هغه باندې چې دوی سره د علم نا ادی آیات کی گڑ توجیحات علماء ذکر کړی نو سوچ ولا کوي چې څوک به په قسم را یاد کی ځانه تاسو کوم چې غلبه ورزي ها بھائی اسنه بیا وایي چې په ودا په والو اسه پرول دی یا سبقونو والا پیژندې شي اجامي وینځل او غسل او ورشه د سبق د پاره سکے داغه لپاره پریزی یاو دا ګور لګه دوره خلک په باندې مدارسو کې کال کال حاضری له چاسه نه کی په کال کال حاضرای کې فرق نه راولي یو توجیه آیات کې داوا وای فرحو دا کافر خوشاله شو اے پیغمبران چې ور ترال په سرګندو معجزو نو دای خوشاله شو پاغه چې دای سره کومېلمو د غلطو عقیدو اده دای غشکونه او شبهات چې قیامت نه منلو توحید نه منلو ادي ته علم وي
دا د دې د خیال مطابق یو دا خو علم نو کفر خدای دې ته علم وي نو دا علم دې د دې په خیال او ګمان ورته وي لکه تاسو لدا ستیرو علم ویلې خو تحکمن سورې نمل کې در لویات تیر شوشپکش پیتم بل دارک علمهم فی الاخره وی بیکار شوه د علم د کافر په بار د اخرت کې نی بنی دوی ممانا د آیات دا ای وای دی په دې خوشاله شویو اده پیغمبرانو علم ورتسپخ کاریدو دا غي معجزات په دې خپل علم چې د کفر عقایدو اغي باندې غصب غنونو دا اوله توجیه وا زم دا دی وای دین علم د فلاسفه او دی او د دهرین دی وی دی خوشحاله شو هغه شیدای سره کوم علم وو هغه فلسفی تا هغه غنده علم ته علم ویلو دا خو تاسو دور شکر وباسئ چې الله لګرانا را وست په خوا به علم سو ټول عمر به په منطق او فلسفه کې تیر او قران او سنت به نه بیا هغه کې کوم باطل قید او عقیده به جوړا شو قران او سنت خو نه چې دغه باطل قید په هغه سکړي وي ادا به یو لوی شی غنلې شو د قران او سنت علوم ته بدای پس پک نظر کتلو مسلمانان خلوی علم ورته دغه فلسفه او علم قاری دو د دې چې به وحی بارک واورې دلو د پیغمبرانو علم بارکی ناوه دفقو اواب ورته وډو کې ښکارې دو اذن علماء لیکلي سقراط وی واوری دل چی موسیٰ علیہ السلام راغلی دا عید زمانیو نچاورتوی که حجرت دیوکو ناغورتوی نحن قوم محذبون فلا حاجت لنا الى من یحذبنا مونگ پخپل یو تحذیبی افت قومیو مونگ تا ضرورت نشتا اسم امام روح المانی وی اسم بما لحس من فضولات الفلاسفه ويجاج لاغي فضولات سټلي فضولات خو پیږی نه کړه ناغم پاغي بریت تاو یو د نبی او د رسول غ علم د قران او سنت ور تصفخکاری اوس وګوره شل کال ابو فمانتیک او فلسفه تیر کی نبی او کال دور حدیثو کی یو تلاوت کئ لکه په رمضان کې شي کاری لګیا دې نور لوغه کی خه هیڅ په پتا پوی نه شو چې حدیث سره بس دغه وروجه د خپل مذهب والے ولسوکو داغي ولا بحث مباحثه او کا غنور پټول سکل منسوخ کړ او بده دې دلا کوم منسوخ نه کوم ندا سکل چې قابل عمل پې نه کړ د بزرګونو احادیث وی خود پکې دو درې صرف د کلا غ خپل او درې ور حدیث چې پیغمبر حدیث دی ټول د کول په کار دی دیو جن سفر علماء وی چې دا دوره حدیث تیم لګوګد شي سو کال کېږي شي چې دا خلق د حدیثو په مقصد پوي شي نو نور علوم په کلونو کلونو کوي ا دې باندې یو باندې شو ورته ورشي په هغه کوم چاله زې معلومی چاله نه معلوم دویم دا د درې به توجی یاد کې دا و کله چې دی ل پیغمبران رال بما جا هم من العلمې دد غ خپل جهل ته علم وي ځکه د کفارو سره خو علم نو جهلو دا هغوی سره خو علم نو سره خو جهلو دا خپل جهل بانې خوشحاله شل تا خپل جهل خوشحاله شل یا آیات یو معنا دا کله چې پیغمبرانو د کافرو د جهل وکتو او د حق پورې خنداګانی وکته نو فریحو بما اوتو من العلم پیغمبران خوشاله شو پاو چې لکمل ورکړ شو الله شکر ادا کو
چې ګور کفار له ګور حق او علم پوری خان دي او خپل نا کو هي تد علم وي یاد دي کې ګور فرحو ضمیر کفار او تراجل اې دی خوشاله شو هغه چې اسرائیل مو به امور دنیا و معرفتهم بتدابیرها د دې دنیا غکه علوم چې څنګه بنگله بجوړې څنګه بکري څنګه به علاج کې پاغه خوشحال شول لکه مخ کې در لثیر شول سورې روم کې یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا وهم عن الاخره هم غافلون ا سورې نجم کې وراشي آیات دې د سورې روم آیات وو ا د سورې نجم آیات ډیر شم دې و اذالک مبلغهم من العلم د کافر ذولوم انتها دا فانی دنیا دا د دای ذولوم انتها دا فانی دنیا دا فلما راو باسنا ارکل چ کتره و عذاب زمونگا فلما راو باسنا ارکل چ وکتو عذاب زمونگا قالوا آمنا بالله وحده ویلی دوی ایمان روڑے دمون پا اللہ وانے پدا سے حال کی وحدہو چیو دے وکفرنا انکار کڑے مونگا بما دا اغسنا کننا بیہی مشرکین چیو مونگ دا اغسرا مشرکین شرک ان کی اغسر مشرکان جوڑول ایسا اغسر مشرکان جوڑول فلم یکو ینفعوهم مونگ انکار کڑے دا آغا نا چی مونگ دا اللہ سر شرک کون کیو یعنی شرکان مجوڑول اے ہر کافر پزن کدن او دا عذاب پا وقت کی ایمان راڑی او دا دقا وقت ایمان معتبر نوے ہر کافر ہر قسم انواع و کافر جیدے خود زن کدن کی او دا عذاب پا وقت کی ایمان روڑی فلم یکو ینفعهم ایمانوهم نو چې فائدہ ورکړی وی غی ته ایمان دا غوی لم راو باسنا کله چې لیدل وی عذاب زمونگا سنت الله په شان د طریقې دا الله قد خلت فی عباده چروان دي تیر شوی په بندګانو دا وکي وخسر هنالک الکافرون او تاوانی بشول په دغه وخت کې کافرو دغه وخت کې کفار و پتاوان کې واقع شول سوره حم میم سجدا دا مکی سورته ده نازل شوې ده پس د سوره غافر او مؤمن نا چې دې سورته ته سوره مؤمن هم وایي سوره غافر هم وایي دا په ترتیب کې یو سل وی ختم دی او نزول کې یو شپې تم نه لیکي د کفار سو شبهات دي نو دا غي دفع کوي او داغی جوابونه کوي کله به موسی په خبره نه پوي یو دا بس د دین پیچی د خبرې مونږ په نه پوي دا ګوره په خوا شکر او باسي قربانای زموږ مشرانو کې الله دې قبرونه د انواراتونه ډکې اوس هم بازي بډاګان بولیان شخو کو صحیح حل درلوي وې د فقې په کتاب کې چې د قران یو آیات مبارک براغه وی بیدا نازک کتاب دی بس دی ترجمه مونږ نشو کولی کدا انعم تا پزه دی انعم توی نو کافر بشی نو قرآن راغلی و دی ایمان دست دکولو دا پارا و خلق تی ریدل چی اسینه دی او آیات می شرطوری کافر نشم نو دیر خلق رانی دیکی دل ندیتا ادا گوره دا انگریز پدی ملک مال سمر و حکومت کرده و کافر زمونږ د دین نه خبر دی نو پدې نه خپه کېږي چې څوک فقه وايي فقه کې غوتا دا او دشتل د کو د مشتل دې زکو اده زکات ورکول چل دې زکو په فقه کې قران خدا نه مجاهد جوړي او دا بس غل درد سر دې قران حکیم تا نه سو جوړي تا نه مرد میدان جوړي هغه نه غواړي چې دې مرد میدان شي نو نور علوم او دا چې خلک پیدا کړو چه گوره خلق ده قرآن ترجمه اونکی دیو جنه شیخ الهند رحمت اللہ علیه چه کلا ده جیل نر اخلاش ہو او دیر تکلیفونه تیر کرده یو خوی پا جیل که ده قرآن تفسیر رو نکلو
تاسو تفسیر د شیخ الحسن چې ګورئ هر سورث سره لیکلي جدا دی تاریخ باندې د مالټي په جیل کې برابر شو سوره سوره خواري د دې دین د پاره علماء وکړي او دای مشهور عجیب عجیب واقعات دي سمندري جیاس کې د یخ زه جزيره تبوتل نو یې جیاس چپو په مخه کو د شیخ الحسن رحمت الله علیه وی هغه مسوده د تفسیر غره غړ وړه نشي دا راغې دی او درد نه خلګل چې جیاس دوبېدو اخلق په ګډو فلم مسوده به کوم ځای بچ پاتې شي وی مسوده د تفسیر غره غړ وړه نشي د تفسیر ور سره هغه مویدا به وي چې پرز د قیامت څوک بزان سره شام بل راړي څوک پر سره راړي کمال الله وی چې سره راړي وی ما په قران ترخ کې نیولې چې هغه اسمې دې وروړي خالی راغلې خو استاد کتاب ترجمه به لیکلو دا کتاب به ترخ کې نیولې دا لوی خلکو چې قربانۍ تیرې کړې او ورسره یو شاګرد وای رمضان راغې شیخ الهند په جڑا شو وی هر رمضان کې به ختم کولو او جیل د حافظ را سرهشته نه د څه بشي ختم به سکال پاتې شي د خپلو نیکو اعمالو په کمزوری جړه نو یو شاګرد ور سره جیل کې وغه پړه کې خبر واچوله دی دنیا سور سور عجیب خلق کتلې دا هغه به د ورځې او د شپې پاره یاد کړه او هغه پاره به د شپې په تراوی هو کې وروله نو رمضان هم ختم شو او قران هم ختم شو دا چې خلک دنیا کې دي د روزانه به سکول د خپل استاد او درد زړه کې راغې حافظ نو غالم خو روزانه روزانه به پاره یاد کړه او الله ورته زمرا مدد او نصرت روجو چا یاد به د شپې په تراوی هو کې وورولا آبه د شپې سوق په تراوی هو کې به وورولا دیو دار وي مصطفی خبره نه پوي نو ایدا هم مختصره خبره ده ان الهکم واحد انما الهکم اله واحد و ایدا زموږ پیچیده خبره خو نه ستاسو د عبادت خاون صرف یو دی آیات شپږم کې وایي زه خو بشر بشر د بشر په خبره څنګه نه پوي ا خبرم دا سې سپیچې د نه چې د بندګۍ حقدار یو دی نورې ونی غټي بوتان خبرونه مړی ژوندې دا د عبادت مستحق نه وي ا دوی وایي د قران ته وګ مکی دی ځکه قران خود دې د شرک رد کول قران د دې د شرک رد کولو هدا یو د خپل عقلونو او د خپل غلطو خوبونو په سترل نو د دې شبهه جواب بکای درم داو چې د قران ته د ځانه جوړ کړي زکات عربی او دام په عربی کې نو که چرې ته عربي وې دا د پاجمای کې راوړې وې نو موږ بدر سره بنلې وې نو دا غي جواب کوي چې چرې دا قران پاجمای کې تاسو به وي دا لا څنګه کتاب دی نبی عربي دی او کتاب پاجمای جب کې نه نو د دې شبهات او جواب به کوي دا ودا پشپګم آیات کې انما الهکم اله واحد اپګنو آیاتونو کې پدې دلایل عقليه ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحیم حامیم د دې په معنا او مراد باندې الله پوهیږي تنزیل من الرحمن الرحیم را نازلې د دې کتاب د طرف هغه ذات نه دی الرحمن چې رحم او مهربان او خاوند الرحیم او خاصو مهربانو خاوند کتابن فصلت آیاته دا کتاب دی واضح کړی شوی دی آیاتونه د دې قرانن عربین قران دی په عربی ژبه کې لقوم یعلمون د پار د هغه قوم چې غیب ویږي بشیر و نذیر دا قران زیر ورکون کې دی و نذیر او ير ورکون کې
فاعرض اكثرهم نو مخړو له دې ډېرو د زینا فهم لا يسمعون ندوی اورینا وقالوا ويلذي قلوبنا في كنه زنه زمغه په پردو کې مما تدعون اليه دا هغه سن چې تمون بلی غیتا تمو کوم توحید ترا بلی ایمان تمرا بلی او راتوای چې د بلار نیکو دا بابودان پریزی زنه زمغه په پرده کې دی دا غنه چې بلی تمون غیتا وفي اذاننا وقر نو په غوګونو زمون کې درنواله وَمِن بَيْنِنَا وَبَيْنِكَ حِجَابٌ فَمَن زَمُغَ اُسْتَاكِ پَرْدَدَا پیر علویہ پَرْدَدَا فَعْمَلْ إِنَّنَا عَامِلُونَ نُو عَمَلْ كَوَا مُنْغَمَ مَلْكَوْنْ كِيُو خپل عمل کوا بس مُنْغَ مَتَنْغَوَا قُلُ فَرْمَا إِنَّمَا آنَ بَشَرٌ مِثْلُكُمْ یقیناً زبن آدم او بشر امستاسو غنتی نو بشر څنګه د بشر په خبره نه پوي یو ها الیا وحی کی دیشی ماتا انما الهکم دا چې یقینا حقدار د بندګۍ استاسو الہ واحد المعبود یو دے فاستقیموا الیه نو درشی دی الله ته په ایمان او طاعت سره واستغفروا بخنو غړی داغنا وَوَيْلٌ لِّلْمُشْرِكِينَ او هلاکت دی وی د پاره د مشرکانو الذين داغ کسان دی لا یتون الزکات شنو ور کوي زکات وهم بالاخره هم کافرون او دوی د اخرت نه انکار کون کی دی دای د اخرت نه انکار کون کی دی اے مشرکان مبارک وی دی زکات نو ورکای ګور مکی سورتونو کې د مزو د زکات ذکر راغله نو باج علماء وی زکات نو مراد طهارت النفس من الاخلاق الرذیلہ ومن اهم ذالک طهارت النفس من الشرك زکات نو مراد د نفس پاکواله د ګنده اخلاقونه اپټولو کې اهمه خبره د نفس پاکواله دي د شرک نه خو باج وی زکات نه مراد دي دي کې زکات شرعي دي زکات د زکات حکم په مکه مکرمه کې راغله او د مز حکم راغله خو تفصیل د دې د مسائلو په مدینه منوره کې ذکر دي دی دیو جنګور مکیو سوراتونو کې ذکر د زکات او صلات راځي فمکیو سورتونو کم ذکر رازی سمر سورتونو دی مکی چی آغی کی ذکر د زکاة دے آغی کی د زکاة ذکر دے او دام یو مسئلہ و تاس اصولو کی وین چی آیا کفار و دی فروعی مسائلو کی مکلف دی کنا نو علماء وی لکسنگ دی ایمان حکم دے دا سی د زکاة ہم نے نام ورته متوجی کی ګور اول بد زکات فرضیت معنی د دې فرضیت نه انکار کفر نه بیا په دې باندې عمل کې وهم بالاخره هم کافرون او دې د اخرت نم دې انکار کوون کی ان الذين بشک هغه کسان امنو چې ایمان رونه او عمل الصالحات او عمل نیک دي لهم اجر غیر ممنون ذی د پار اجر بې غیر ممنون چې هغه به ختمی دن کې نوي هغه اجر به ختمی ګینا هغه بدلی به ختمی ګینا قل فرمایا انکم لتکفرون بالذی آیا یکنن تاسو انکار کوي بالذی را غزاتنا خلق الارض فی یومین چې پیدا کړی د زمکه په اندازې د دو ورځو کې وتجعلون له اندادا او ګرځوي تاسو غل ر شریکان ذالک رب العالمین دع الله پالون کې د ټول مخلوقاتونه وجعل فیها ای پیدا کړیو ګرځولې دی په دې ځمکه کې رواسی غرونا من فوقها د
دبر طرف د دینا وبارک فیها وبرکت شول پنی کی وقدر فیها اقواتها او انداز کړي دی پاغی کی فیها پرزم ک کی اقواتها رزقنا داغی فی اربعت ایام پسرور رزقی سواء للسائلین برابر د پارد تپوس کونکو دا خبر برابر د للسائلین د پارد تپوس کونکو دا سواء منصوب د بنا بر مصدریت استوت الاربعه سواء اذا سلور رزی برابر شوی دی نپکی کمه او نزیات او دا د پارد تپوس کونکو ثم استوى للسماء اوی قصد و اراده کړی و اسمان تا وحی دخانن او غلوگی فقال لها نو فرمائلی والله دی اسمان تا ولی الارض یزمکی تا ایتی آتوان راشی دوار پا خوخ سرا او کرها یا پنا خوخ سرا که خوخمونی که خوخمونی قال تاویلو دی دوارو اتینا توائعین مونگا رازو پا خوشالی بانی اسمان طرف رب العالمین ارادو کا وحی دخانن اے دالو گیو اولا پخپل قدرت داغین آسمانو نا جوڑ کل وحی دخانن دا لوګه په خپل قدرت الٰه العالمین داغه نس جوړ کړ داغه نه اسمانو نه جوړ کړ الله داغه نس جوړ کړ د هغه لوګی نه په خپل قدرت باندې اسمانو نه جوړ کړ بعض اهل علم ویلی د لوګي بارکه قران او سنتو کې نور څه تفصیل نه دی راغله ای وې د دخان نه مراد اغه ساغستل دوبو دي چې کله دینه یو بڑا سوچتيږي داخل دی ابن مسعود رضی الله عنه ته خلق منسوب کړي ابن مسعود رضی اللہ عنہ ته دا قول خلق منسوب کئ دا اغی لوگی او د بڑاس نا الله پخپل قدرت باندې اسمانونه جوړ کل فقد واه الن سبع سماوات نو پورا کړیو دی لرو اسمانونه فی او مین په دو ورځو کې وا اوها فی کل سماء امرها وہی کړیو پار اسمان کې دا اغی د کار مطابق وزینا السماء الدنيا خایست کړی دغه اسمان د دنیا به مسوابی په چراغونو پډیو سرا وحفظ ونا ودا د پاره د حفاظت دی ذالک تقدیر العزیز العلیم دان دا زد زور اور او په هزار دا رسول سوره پیری تاسو لتیری دی چې الله دا دنیا په شپه ګورزو کې پیدا کړی په اندازې او په مقدار د شپه ګورزو کې و تفصیلی سر دلتا دے پا دو ورزو کی از مکی پیدا کی پا دیش پاگو کی اب یا پا دو کی پا دی کی غرونا پا دی کی برکات و آشول پا دی کی درزق اغا تقدیر و اندازو کا نسلور رز برابر شوی اب اے پا دو ورزو کی داو آسمانونا او دی غطول نظام پیدا کو نو بار بار در تدیر دی چی اسمانونا او دا عالم پیدا کرے دنیا دا پشپگو رضو مقدار کی دا غشپگو تفصیل دی زین بغیر پنورو آیاتونو کنن راغلے یالا دی بھائی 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 انشاءاللہ ایدہ کم مرگری چی موتکیفین دی توجہ کئی تاسو او دی بھی ضرورت اب جماعت نبار کی گی نا ضرورت دا او دسماتی لزی
نو کو دا ځاسي چې دلته پکې لکېم ناشته نو غره دا ناشته خنه ضرورت په مقدار بس او دس دیو کو نو بیا برازي نو اسې نه غواره باز خلک داسې وي چې اعتکاف لګېنی بیا په بازار له چکرې بوي نو نو پکې ګرځي نو پکې چکرې وای نو په کمرو کې کې نه بس او دس مو کو راځي جمعات کې جمعات کې بس تاسو کو زوږ د شپې شو ګره کوي متکفې درد خیر دې کله ډېر خوب کوي خدا دې چې در ثواب مسره در ثواب ډېر زیات دی نو خپل وخت چې در نه ځای نه شي د چا کم ضرورت مطابق غسل کوي نو ضرورت مطابق غسل کولې شي نو متکفین کوشش کوي چې وخت در نه سلی شي ځای نه شي پابسیاتو کې تیر نه شي ازینا غداغه یو ځل نه وکسته پوسو کوي مور می ته کاپ نه نسته دوی جنگ د پاره پکې بار روزي جنګین د سره جنگ کوي وګن جنگونو مونږ له پکې بار نه روزي وای شي جنگ لم پکې روزي غپ شپ هم پکې تیرې دا بس درس نه ناشته خپل عبادت کوي هدي په لګورای دا ګور ډېر لوی شی لکه چې په کوڅه کې بستر او غړو دا هغه پوسو چې د ترغی دی نه چې د حال تاسو ګور د الله په در کې څوکا دا لسره دې بستر هم وړو نه شي رب ستا دروازه کې داس یو وګوره یو فقیر چې نزی نو خامخا جولای بیٹھا کې نو دا متکفین د رب العالمین په غلوې در کې ناشته الله دیو کې چې مونږ او تاسو ټول جولای خالی نشي د دنیا او د آخرت زمونږ او تاسو او د ټول امت حاجتونه الله سکی تر سره پوری کی